السلام علیکم زما کشرانو مشرانو امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یو جوړ تکړه به څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ هر وخت تاسو د پاره یو ډیر تاریخي او خوندور پروګرام وروړو او زموږ مقصد دا وی چې مونږ خپل پښتانه د خیبر پښتونخوا پښتانه او په دنیا کې چې څومره پښتانه دي هغه مونږ د حقایقونه او د خپل تاریخ نه خبر کو نو یو ځل بیا نن مونږ یو ډیر کنټروورشل پروګرام وروړی دی او دغه پروګرام کې به مونږ ګورو چې یاره د مشرقي پاکستان متعلق تاریخي خبرې څه دي فسانې څه دي حقیقت څه دي پروپیګنډا څه ده نو په دې اکله باندې به نن مونږ تاسو سره خبرې کوو او ورسره ورسره زه به کوشش کوم چې خپل میلمانه هم را واخلو او هغې سره په دې اکله باندې خبرې وکړو همدغه شانتي زه به لږ غوندې تاسو ته تاریخي اسناد تاریخي ډاکومنټري به هم خیم چې تاسو ته لغونته پته ولګي او پاغه باندې به ان شاء الله بیا خبرې کوو نو زه اول خو شروعات د دینه کوم چې تاسو ورسره ورسره دا به هم زوایم چې مهرباني وکړئ تاسو دا پروګرام خپل ملګرو سره شیر کړئ چې ډیر خلک دا پروګرام وګوري او د مشرقي پاکستان متعلق یا چې بنگلاديش اوس بنگلاديش دی اول مشرقي پاکستان چې دا غي متعلق هم خلکو ته لګ پته ولګي ځکه چې زموږ دا نوې کم نسل دی اغه ته پته نشته د مشرقي پاکستان متعلق نو په دې اکل باندې بزنن خبرې کوم تاسو سره به دا شانت ډیر ویډیوز به هم شیر کوم زه تاسو ته لګ لګ شیزونه خایم چې تاسو ته تاسو لګون ته موټیویشن هم شي او دا شانت مختلف ویډیوز به تاسو ته زخایم او د مشرقي پاکستان متعلق به هم زه تاسو ته ډیر شیزونه خایم نو زه تاسو نه دا ریکوست کوم چې تاسو دا پروګرام خپل ملګرو سره شیر کړئ چې ډیر ملګري زموږ دا پروګرام وګوري او هغه تاسو کمنټ هم کول شي سوالونه هم کول شي چې کوم زموږ میلمانه راشي نو هغه به ضرور په دې اکل باندې خبرې کوي خجی نو دا مونږ چې کوم دې خپل دا پروګرام شروع کوو او اول نظر تاسو ته لغونت ټوله کې پیلا ولته اوس ته د مشرقي پاکستان نقشه خایم وګورئ دا تاسو تخکاری په دې نقشه کې چې مشرقي پاکستان او مغربي پاکستان زموږ چې کوم موجوده نن کوم ملک کې موږ جون کو هغه ته به اول مغربي پاکستان وي یا ویسټ پاکستان او چې نن پاکستان دی او دغه شانتي مشرقي پاکستان تاسو تخکاری په دې نقشه کې چې تقریبا 2000 او 20 کیلومتره د موجوده پاکستان نه لري دا لکه د دنیا واحد یو دا شانت ملک وو چې په مینس کې یو بل هیواد چې هندوستان او انډیا وو او بالکل د یو ځمکې نه بل حصې ته تک د پاره تقریبا 2000 کیلومتر پکارو چې ته به د یو بل ملک نه تیرې دی او ته به دغه شانت ته به هغه ملک ته تللی نو د مشرقي پاکستان دغه نقشه چې کوم ده دا تاسو تخکاری چې یاره د د د پاکستان د مشرقي پاکستان او د مغربي پاکستان د جغرافیه نو ما خو اول تاسو ته لغونتي دا نقشو خوله چې تاسو ته پته ولګي چې مشرقي پاکستان کم ځای کې دي او مغربي پاکستان کم ځای کې نو پوره بالکل یو دا شانتي د هند یو داسې تقسیم شوی وو چې په مینس کې پکې یو ملک او بیا به ته بل ملک ته بتلې او بل حصې ته بتلې نو تا به دومره یو لوی سفر کولو نو دا خو لغونته د جغرافي حدود چې کوم دي بیا څنګه تاسو ته پته وي تاسو به ډیر دا شانته خبرې اورېدلې چې را د مشرقي پاکستان موږ نه ځکه لاړو چې د 1900 اویایم الیکشن شوی او د الیکشن ریزلټ چې کوم دي
سیاستدانانو ونه منل. او پاغه تاسو له پته چې پاغه وخت کې چې کوم الیکشن شوه د 1900 نو هغه کې دوه تنانو مقابله و، یو شیخ مجیب الرحمن چې دا غره پارټی نوم عوامي لیگ، او بل پارټی و پاکستان پیپلز پارټی چې هغه د ذوالفقار علي بټو. نو ذوالفقار علي بټو او د شانتی شیخ مجیب الرحمن د دوانه په د 1900 په الیکشن کې دوانه الیکشن کو، او پاره د الیکشن ریزلت داو چې ذوالفقار علي بټو پکې یو اتیا سیټونه ګټلی او شیخ مجیب الرحمن یو سلو شپېته. لکه د عوامي لیگ مشر شیخ مجیب الرحمن یو سلو شپېته سیټونه ګټلی، او دغه شانتي ذوالفقار علي بټو چې کم دی هغه څومره سیټونه ګټلی؟ هغه سیټونه ګټلی یو اتیا سیټونه. نو دا لغونتې ما وچې تاسو ته د الیکشن باره کې هم وایم چې په هغه الیکشن کې د الیکشن ریزلت سو د 1900 خجی. نو دغه شانتي زه تاسو ته اوس لغونتې ویډیوز هم خایم، او تاسو سره به او لغونته چې زه خپل خاجي مون سره زمونږ ملما هم مون سره دی ارشد صاحب، ارشد صافي صاحب. ارشد صاحب تاسو ډېر ډېر هر کله په پروګرام کې السلام علیکم ټولو کتونکو. دا نننې پروګرام زما امید دی چې تاسو وسم ډېر په غوړو غوړې به دا غینه بعد روستو کوشش وکړي چې سمړی هغه خلکو ته خو دې شي چې په دې موضوع ځکه چې دا په یو څو خبرو کې دا چې زمونږ تقریبا پاره سیاسي باز کې پاره جلسه کې د ذکر کیږي، خصوصا چې کوم معاملاتو تعلق د صوبو سره یا د فوج سره یا د پاکستان د جوړېدو سره، نو په پاکستان کې دننه مو بهرم ډېر هغه خلک چې هغوی ته خو د بنګلادیش نقشه نه معلومه چې کوم ځای کې دا یا د دې ټولې خبرې پس منظرو ته نه معلوم، دا د هغوی یو فیورټ ټاپک بدي چې دا په فوج باندې جایز یا ناجایزه تنقید کولو معامله کې هغوی سره یو دا یو قسمه یو ناراته جوړه شوې ده. نو ډېره زیاته زمونږ خلکو ته په دې کې معلومات ډېر کم دي، په دې چې نن سبا خو وخت د میډیا دی، خلک زیات نه زیات یو کلپ یا زیات نه زیات یو دغه کتې شي هډلاینز کتې شي یا زیات نه دغه نارو ته غوږ دي، یو څو داسې خبرې چې هغه حقایق یې یعنی خو د هغې نه په انګرېزۍ کې دوی کلیشې جوړ شوي که نه هغه یو فیشن شوی خلک یې کوي، او د دې نه مطلب دی چې قطع نظر چې یاره حقیقت یو که نه. نو زمونږ کوشش په دې چینل باندې دا چې دا یو قسمه انفارمیټیو پروګرام وي، مونږ دا نه ویو چې مونږ د پاکستان د حکومت یا سرکاري بیان نه ویو، یا ګیری د مخالفینو د بیانې رد ضروری دی چې دا خبرې دی وشي. زمون کوشش دی چې کم استابلیش فیکټ سی، دا دومره زړې خبرې نه دي، تقریبا 50 کال مخکې چې نن ډیر ریسرچ موجود دی او ډیر داسې خبرې دي چې په هغې کې د شک و شبهې گنجایش ختم شوی دی، خو بعضې نارې دومره مقبولې شوي چې بیا خلک هغه حقایق چې کوم دی د خلکو نه ری شي هغه نارې ډېر اټریکټیو وي. د بدقسمۍ تر په پاکستاني سیاست کې زمونږ د فوج او مارشل لا یا نور قسمه رول پاتې شوی دی، نو په هغې کې که داسې قوتونه چې هغه د هغوی سره سیاسي مخالفت لري یا نور داسې خلک زه به ټول هغه نه یادومه، د هغې نه علاوه چې کوم په بیروني جنډا په پاکستان کې کار کوي، په پاکستان کې دن خپل خلک هم په ډېرو معاملو کې چې د هغوی د بیروني جنډې سره تعلق نه وي، هغه په دې فیشن کې یا په دې جهالت ورته ویلی شي یا ناپوهي ورته ویلی شي، په یو څو داسو نارو باندې یقین کوي هغه یو قسمه داسې ګڼي کې نه چې دا خو یو مستند حقیقتونه دي او هغه داسې نه. نو زمونږ کوشش دی چېرې په داسې معاملاتو باندې مونږ پروګرامونه وکړو چې باید د خلکو په دې باندې سر خلاص شي چېرې دا اصلي معامله سوه او آیا په دې نارو کې حقیقت څومره دی. دا ویډیوګانې به خالد سات په سات ګوري، زمونږ کوشش دا مونږ کوو چې مونږ د پاکستانی سورس نه ویډیو روان کړو یا اسې چې کوم جنک دی یوټیوب نه آنلاین ډېر ملاویږي هغه وخت خو داسې خلکو نه واخلو چې کریډیبلي یا د هغه واقعاتو سره متعلقي یا د هغه ملکونو د هغه خلکو نه چې هغه د پاکستان سره یو شان نظر نه لري زمونږ د حکومت یا زمونږ د اسټابلیشمنت په هغې باندې اثر نه وي، خصوصا د بنګلادیش معامله کې زما او د خالد کوشش دا و چې مونږ به ټول چې کوم دغه راخلو مواد راخلو نغمه مونږ د هندستاني او بنګلادیشي او یا د نور انټرنیشنل سورسز نه راخلو چې اس داسې وجه جوړه نه شي چې څوک دا ووایي چې دا خو سرکاري بیانیه ده مونږ یې په دې میډیا ډېر راوړو کنه بیا ورته مطالعه پاکستان دا یو زمونږ وطن کې فیشن جوړ شوی دی. نو دا ویډیوګانې به مونږ له تاسو ته پلی کوو چې کله مونږ هغه مطالعه خبره کوو. زه یو مختصر بیک ګراوند د دې نه مخکې د خلکو ته ضروری ده چې ووایم،
دا وطن چې څنګه تاسو ته خالد ویو چې دا کله جوړ شو د دې نظریه په بنیاد باندې چې مسلمانان چې کوم دغه بیل قومیت ته او هغه د هندوانو سره دا یو ګډ تاریخ ته تاسو ټول ته معلوم دی چې کله دا جوړېدو نو په هغه وخت کې هم دا ستونزه وه د پاکستان قرارداد په 1947 کې منظور شوی و خو د هغې نه مخکې په 1923 کې علامه اقبال یو مشهور خطبه ورکړې وه په الهآباد کې خلک یې ډېره یادي په هغې کې د پښتنو هم ډېر ذکر دی چې کوم خلک د پښتونخوا موږ چونکې پښتانه نو د هغې دپاره مغه ډېره یو اهمه او ډېره مهمه دغه هغه یو ډېر لوی مفکر هم و په هغه وخت کې خلک هغه خطبې ته عمومي طور باندې څو خلک ورته اختلاف کوي ځکه چې هغه د پاکستان نوم په هغه وخت کې نه و اخیستی او پاکستان دا نوم خو د هغې نه بعد بیا منځ له راغی نو هغه یو داسې قسمه تصور پیش کړی و چې یاره د دې وطن الټیمیټ د هغې الفاظ دا و د دې الټیمیټ ډیسټنی یا د دې وطن تقدیر چې کوم دی دا دی د تاریخ چې کوم دی ارتقا شوی د زرو کالو دلته مسلمان تهذیب د هغې چې کومه منطقي یا طبیعي نتیجه به دا وي چې د مسلمانانو په شمال مغرب هندستان دا اوسنی پاکستان چې دی په دې کې به یو آزاد ریاست وي او بیا وروسته پاکستان د نوم چې کله جوړ شو نو خلکو دغه ریاست د اقبال دغه خطبې د لاندې ویل چې یاره دا پښتونخوا پنجاب سند بلوچستان او کشمیر دی کوم چې اوسنی پاکستان دی د بنگلہ دیش دغه پاره کې نو دغه وجه وا چې د مسلمان تهذیب چې کوم هغه زانګو وا هغه کوم لانچنګ پیډ د کوم ځای نه چې با د افغانستان په لار ترکو پښتانو او نور زمنګ فاتحین راغلي او رازر کاله پر هندستان حکومت کړي او د اوسنی پاکستاني شناخت نه غنه جوړ شوی یا د مسلمان تهذیب په هند کې جوړ شوی دی دا غي هغه لانچنګ پیډ دا علاقه وا دا زمنګ پښتونخوا پنجاب سند او بلوچستان ټول کته سوګوري دا غي نمخ کړه مغول حکمرانان دا غي نمخ کړه کوم پښتانه تیر شوی دی شیر شاه سوری او لودیان او دا غي نمخ ترکو دوه درې سو کاله دا د زرو کالو تاریخ جوړیږي او دا غي نه بیا که روس تر ازیر مغولونو نو احمد شاه ابدالي او بیا دا غي نه بعد د انګريز دور نو دا چونکه د دې منطقي نتیجې په تور باندې پاکستان راته پاره کې هم قصدن نه خو چونکه دا تاریخي تسلسل په دې علاقه کې ټول نو پاکستان اگر ټوله چې کوم ایدیولوژیکل اگر دغه جوړ شو بنیاد او تاریخي بنیاد اگر د دې سیمه نو د مغربي پاکستان نه او په دې سیمه کې یو درابطي زبان اردو چې کوم د مغولو په دربارونو کې هغه مخې ته راغلی وه د یو فوج د رابطي د ژبې په تور باندې چې د یو نسل ژبه هم نه وه نو په دې وجه د دې یو مشترکه ژبه هم وه او جغرافیه هم مشترکه وه مشترکه تاریخ هم بنګال د دې ټولې تاریخي تسلسل نه عموما بار پاتې شوی دی او چې کله د پاکستان بیا د تقسیم د اصول مخې ته راغی چې په کومو علاقو کې مسلم میجورټي ده په هغې کې به پاکستان جوړیږي نو بنګله دیش یا ایسټ پاکستان بنګال یا درې دوه سی دی ایسټ او ویسټ او دا دواړه چې راجمع کی دا پر ټول تاریخ کې د ټول بر صغیر د ټولو له خوشحال ترین علاقه پاتې شروع وه او دا ټول خوشحالي زیات تر په ویسټ بنګال کې حکم چې هندو بنګال دی نن چې کلکتہ را انډستری په کې زیاده ترقی کړې وه انګریز په هغې توجه هم ډېره ورکړې وه هغه د برټش ایسټ انډیا کمپنی یو قسمه مرکز و نو کوم چې را مشرقي پاکستان و دا ځان لا هیڅ هم نه و د دې ځان لا هیڅ څه انفراسټرکچر نه و څه انډستری نه وه او ډېر زیات بیکورډ و د هغې نه بغیر د ویسټ نه نو چې کله بیا د دې نه تقسیم معامله راغله چونکه مسلمان میجورټي په ایسټ کې وه نو ډېرو کم خلکو ته را پته ده چې جناح صاحب خپل سوچ دا و چې او دا زمونږ په تاریخ کې راسه نشته دې خبره باندې چې دا به دوه ملک شي هلته به یو د مسلمانانو بیل ملک شي دلته بیل ځکه چې جغرافیي دغه ډېر زیات و او ایسټ پاکستان په خپله د ویسټ یا ایسټ بنګال د ویسټ بنګال نه بیل ډېر کمزور ہے پاتې کېدو هغه مینیجبل نو تاغي چلول پاغه کې چې کم استاد یو ریاست چلول د پاره کم کم اداري پکاري کم سہولیات پکاري کم معیشت پکاري هغه په هغه کې نو او نتیجه به دا و چې هغه به 2000 میلی ډالر په مغربي پاکستان باندې دغه ډېر زیات دارومدار وي بل خبره دا و چې د انګريزانو نه چې کم منته ریاست ډانچا پاتې شو و پاغه کې ډېر لوی تعداد کې چې کم خلک په فوج کې یا غوي په افسر شاهی کی په سیول بیوروکریسی کیو هغه زمنګ دری ویسټ پاکستان نو عمومي طور باندې چونکه پنجاب په غړو صبره خلک پنجاب یادی خو عمومي طور باندې پښتونخوا پنجاب دواړه او سړي رحد پوری په هند کې چې کوم مسلمانانو جلد تکله ماجر رالو دا په لوی تعداد کې په دغه انفراستراکچر کیو چې کوم موږ د انګريز نه پاتې شو دا ټولې خبرې جناسه قابل سړي دغه په ذهن کې وي او دا خبره ځان سره نوٹ کړي ډېر اهم دا زمنګ په تاریخ کې همیشه موږ ته نه لګد دی ذکر سوک نه کړي دغه وجوهات چار سدي چې کم چې د هند اخرې وایسرایو نو هغه ته د جنا صاحب یو نمائنده چې بیا وروسته له پاکستان وزیر اعظم هم شو بنګالی و سوهروردی هغه هغه سره رابطه کړې وه ورته ویلي و چې د جنا صاحب خواهش دارې چې یاره که ته په دې باندې غور وکړې چې یاره دا بنګال هم تقسیم مه کوي بلکې زموږ د ایسټ او ویسټ پنجاب هم تقسیم مه کوي صوبې مه تقسیموه
یو خبره دې سره د دومره خونریزی نه کیږي بل دا چې دا صوبې به چې تقسیمی کی نو کمزوري کیږي بنا نو دا ایست او ویست بنگال ځان لې نو بیل وطن په حیثیت باندې آزاد کړي او منګله دا وسنه چې کوم ویست پاکستان دی په دې کې د مشرقي پنجاب سره دا دغه شان راکړي بهرحال هغه درخواست دغې منظور نه شو برطانوي حکومت ورته وویل چې نه زموږ اصول همدغه دی چې کوم مسلمان میجورټي علاقې دي هغه به بلیږي او چې کوم هندو میجورټي دی په دې بنیاد باندې صرف دوه ریاست جوړیږي درې نه نو د دې خبرو مطلب دا دی چې داسې نوې خبره نه وه د بنګله دېش د یو مشکل صورتحال چې کوم جوړېدو والا و بیا هغه صورتحال و یو بله خبره به تاسو ډېره اورېدلې چې یاره د مغربي پاکستان خلکو به هغې لاق نه ورکوو دا څه ډېره حده پورې درسته ورته په دې ویلی شي چې مشرقي پاکستان ډېر محروم و د هغې نه مخکې هم دا که څوک د بنګال تاریخ وګوري تقسیم بنګال او هغه ټول هغه ډېرې اوږدې خبرې دي په دې پروګرام کې هغه نه کېږي خو څنګه چې ما مخکې تاسو ته وضاحت وکړو چې د هغې ډېر دارومدار په مغربي پاکستان باندې او زمونږ په دې ټول انفراسټرکچر کې زیات تعداد هم د دې ځای د خلکو خو دا خبره غلطه ده چې چا د بنګالي حکومت نه دغه کوو تعصبات د بنګالیانو خلاف زمونږ په معاشره کې عمومي شته دی د یو بل خلاف یو نسلي په پښتنو کې خصوصا موږ دا په یو وطن کې اوسو دا زمونږ په دې بل ګاونډ کې د افغانستان دی دغوی چې کوم د پنجاب او زمونږ متعلق کوم دغوی په کلتور کې خبرې دي نو دا خو زمونږ د خلکو نه تعصبات دي د نورو خلکو متعلق بنګال لري و بل د هند نم اخوا زمونږ نه دوه نیم زره میله لري زمونږ نه هغې فاصله د یورپ نه زیاته ده او بله دا چې د هغوی کلتور کې ډېر فرق و ډېر خلک وایي چې په دې وجه باندې به د دې خلکو هغوی ته حقیر کتل کنه یو عمومي تاثر دی نو دا خو یو کلتوري مسله ده دا خو په ملکونو کې دن نه وي په دې زمونږ د ګاونډ ملکي ته لاړ شه د پښتون فارسي وان ده دلته پښتون پنجابي یا سندي بلوچي دغه خبرې درست دي خو په سیاسي توګه چا چا تر بنګالي په حکومت باندې اعتراض دا خبره غلطه ده جناح صاحب لومبي گورنر جنرل دا هغې نه بعد چې تاسو ټول لیست د پاکستان د حکمرانان وګورئ د 1901 پورې چې کله بنګال بیل شو نو په ډېر غټ تعداد کې په هغې بنګالي حکمرانان پاتې شوي دي زمونږ خلک اکثر په دې خبرو یا نه دي ګورئ د ایوب خان خو مارشل لا وه د مارشل لا نه علاوه زیات تعداد کې زمونږ چې تر پاکستان د ګورنر جنرلانو او ګورنر جنرل بله سي وو چې کله زمونږ د آئین نو جوړ شوی نه زمونږ سربراه به ګورنر جنرل نو د جناح صاحب نه بعد بیا خواجه نظیم الدین زمونږ ګورنر جنرل وو او زمونږ لومبي وزیر اعظم لیاقت علی خان دا خلک اکثر وایي کله چې پنجاب حکمرانی وه یاره دغه وه لیاقت علی خان ماجل و زمونږ هغه د جناح صاحب نمبر لومبي وزیر اعظم وو او د هغه په وخت کې ګورنر جنرل خواجه نظیم الدین هغه بنګالی وو بیا د هغې نه بعد بل چې کوم راغی هغه محمد علی بوګرا زمونږ وزیر اعظم د هغه نه بعد شلو لیاقت علی خان نه بعد هغه هم بنګالی وو بیا چودھری محمد علی چې کوم دی هغه د مشرقي پنجاب وو ماجل یو قسمه خو ځان اصلا پنجابي ورته ویلی شي خو بهرحال ماجل وو دغه بیا حسین شهید سوروردی هغه بیا بنګالی وو بیا ابراهیم اسماعیل چندریگر دے چکم دے دا د هند وو او بیا سر فیروز خان نون پکې واحد پنجابی پاتې شوی دی او بیا نور الامین بیا بنگالی وو دا د 1901 پورې ستاسو په دې کې تاسو خیال کړی اکثریت د بنگلاديش نو بنگلاديش د پاکستان نه پر رقبه باندې وګون اور کوټه دی د پاکستان چې دا اوس څومره صوبې دي په دې کې یو صوبم دا ټولې صوبې راغې نه غټې دي ځان لا پختونخوا یا سن یا د دې کې د نو د پاکستان ومه سوه یو قسمه او د سن یا د پختونخوا د رقبې خوا او شایع دین هم کومه رقبه ما ته خو اگزیکټ دغه نه دی خو ډېر ورکوټې غوندې علاقه ده جزیرو نمارا او زمونږ د هغوی منځ کې هند دی او نیپال دی او بیا د هغې نه ګیل چاپیره خلیج بنګال دی درې طرف نه هغې نه اوبه دي او یو طرف ته بیا د هندوستان سرحد دی نو هغه مکمل طور باندې یو داسې قسمه ګیره علاقه وه چې جغرافیایي طور باندې د هغه ځای نه په پاکستان باندې عملا حکومت کول دا چې ته په تاریخ کې شوی نه دی ټول هند تاریخ چې تاسو راوګورئ زرو کالو پورې یا خو دلی به یا به دې طرف نه په مشرق حکومت کېده نو دا د هسټري نوم دا خبره یو قسمه ریورسینګ د هسټري وه ډېر معاملاتو په دې کې او څنګه چېرته ما وویل چې جناح صاحب ته دې احساس و خو په جمهوري اصولو باندې تعداد د هغوی زیات و د هغوی آبادي ځان له د دې څلورو وڼو صوبو نه زیاته وه نو په دې وجه چې به کله موږ د په دې وجه تاسو به خیال کړی د پاکستان د آئین په جوړېدو کې ډېرې ستونزې آئین نه جوړېدو په هغې کې یو غټه معامله یو معامله خو د مذهب او د ریاست منځ کې چې کوم زمونږ رشته وه هغه هم یو ډېر لوی فکري ستونزه وه چې دا به څنګه کوو د مولیانو حکومت به وي که نه سیکولر به وي دویمه غټه مسله دا وه چې د فیډریشن د مختلفو یونیټونو منځ کې په هغې کې به بیلنس څنګه وي نو دا نو په دې وجه موږ ډېر وخت واغس په آئین جوړولو کې او دغه ټول وخت کې دننه که څوک دا وایي چې نه بنګلادیشیانو دغه وخت کې صحیح سم نو کړی دا صرف د جنگ د وجنا یاد راغی الیکشن په نتیجه کې دا څه شوی دا مکمل دروغ دی دا
دا ثابته شوی خبره ده اوس پدې کې په 1922 کې راډر په غور ووري په 1922 کې شیخ مجیب د هندستان د وزیر اعظم نهرو سره باقاعده رابطه کړې وه د خط په ذریعه دا د هغه وخت د هند سفیر چې کوم هغه اوس کتاب لیکلی په 2011 کې هغه باقاعده هغه ته درخواست کړی چې تاسو راشي زمونږ د بنګالیانو په بیلیدو کې امداد وکړي او بیا د هغې نه بعد اګرتله نوم یو ځای ته هغه خپل خلک هم لیکلی وو چې د هند د خلکو ته میلاو شي بیا په هغې باندې یو کیس هم جوړ شو اګرتله سازش کیس د غداری خو هغه د خلکو په پرشر باندې د ایوب خان مارشالله وه په هغه ورځو کې ایوب خان پښتون وو مارشالله یې لګولې وه په هغه ورځو کې نو خلکو ویل چې نه دا اوس چې تاسو څنګه خبرې اورئ که نه چې دا خو د جمهوري قوتونو خلاف دا آرمي خلک بس دا خو د غداری مداری الزامي هغه اګرتله کیس واپس واغستی شه د پرشر د لاندې او د هغې نه بعد بیا د 1900 دا الیکشن وشو د کوم چې خالد ذکر وکړو او په هغې کې شیخ مجیب مکمله میجورٹی په بنگلاديش کې واغستا دا ډېر امپورټنت خبره ده یاد لري په مغربي پاکستان کې یو سټم دا غنو دی زمونږ چې مغربي پاکستان دی دلته بټو سیب میجورٹی واغستا خو ټول سټونه راغنه ډېر کم د بټو سیب شپېته سټو او دا هغه بل طرف ته یو سل اتیا سټو په اسمبلی کې ټول تعداد وو درې سوه شیخ مجیب یو سل شپیته نو نه د یو اتیا نه د یو اتیا سیټونو او د شیخ مجیب چې کوم دی یو سل شپیته جوائنٹ اسمبلی جوړې دی نو حکومت پر هغه راتلې اوس دا ډېره اسانه خبره ښکاري چې څوک ډېره په اسانه وو چېره د بنګالیانو موږ حکومت نه منه ما تاسو ته مخکې وویل چې مخکې څو بنګالیانو حکمرانان زموږ پاتې شوي وو نو که دا خبره وي نو زموږ به د اتیا نه بنګالي حکمرانان نه وي مسله دا نه وه مسله دا وه چې شیخ مجیب چې کومه ایجنډا وه هغې کې هغې ته به ویل د هغه مشهور سکس پوینټس هغې کې دننه هغه ویل چې د دې مرکز سره دې صرف دفاع پاتې شي دې به صرف فوج ساتي او خارجه امور دې له دې څه پاتې شي باقي پاتې د کرنسۍ پورې هر سبا دا صوبې خپلې خپلې کوي نو دا یو ډېره مشکله مسله په دې وه چې زه د مشرقي او مغربي پاکستان مینځ کې خو زه ټیک ته ویل چې فاصله ده بیا به مغربي پاکستان کې په خپله څلور صوبې وي نو دا به بیا دې څلورو صوبو له هم ته مک ونه اختیار ورکولې او دا آئینی طور پر ډیر مشکل کار وو بالکل نو که تاسو سوچو کنه دلته به بیا صوبه سرحد خپله کرنسی وي د بلوچستان به خپله وي د سند به خپله دلته هم بیا څلور صوبې جوړې شوې وي که نه څلور صوبو خپل خپل حقوق وو د هغې نه علاوه هغه دا م ویل چې د هرې صوبې به یو خپل فوج وي یو ملیشا او بله دا چې د هرې صوبې به خپل فورن ایکسچینج ریزرو وي سنټرل سټیټ بینک به نه دا په نړۍ کې په یو ریاست کې نشته په یو فیډریشن کې هم دا نشته دس از ناٹ فیډرل سټرکچر نو دلته چې کوم کس ګټلی وه بټو صاحب ګوچ د هغې نه مخکې ده اگر تله سا د شو د هغې له بیا راځم د هغې ثبوتونه به مونږ تاسو ته اوس مخکې ته ښیو چې دا ولې رښتیا وه بټو صاحب چونکې د ایوب خان په کابینه کې پاتې شوی وو هغه د شیخ مجیب درې ټول روستو هسټری نه خبر وو بټو صاحب ویل چې دا که ما د ټول پاکستان وزیر اعظمۍ ته پرېښودو د دې شرایطو سره نو بنګلادیش خو تلې تلې ډېره شته پاکستان اندلې نه پرېږدي دا هم څلور ټوټې کوي او هغه به کلاو ویل چې بھائی دا اس فیڈل میڈل سٹرکچر نه غواړي په دې وجہ دې به تر هغه پورې چې تر څو پورې در خپل سکس پوینټس واپس نه اخیستي څوک به هم د دې اسمبلی جوائنٹ اجلاس ته نه ځي اوس چې د بټو کوم مخالفین دي هغوی هغه دغه یو نعره دي ادھر تم ادھر هم خو هغه بیا په تفصیل کې نه ځي چې دا وجوهات څه وو هغه ګټلې وه او د جمهوریت اصولو کې په کار دا وه چې هغه د حکومت اوله شوې وه خو دا ستونزه د دې د تاریخ نه څوک نه لري خبر چې را چل څنګه یا د بټو صاحب د دې ریزرویشنز وجه څه وه دلته بیا ایوب خان د حکومت نه کوشوی او یحیی خان د حکومت اوله کړیو بل یو جرنیلو درې پیخور قزل باشو د بټو په هغه باندې ډېر اثر رسوخو او هغه مجبور کړ هغه ته ویل چې ته د اسمبلی دا سیشن چې کوم دی دا ایڈجرن کا دا پوسپون کا چې تر څو پورې موږ په دې شپږو نقطو باندې خبره نه کړي یحیی خان هغه ایڈجرن کو او په خپله لاړې بنگلادیش ته او شیخ مجیب ته ویل چې تر هغه تر بټو سره لومبه خبرو کا حکومت په جوړېدو باندې او خبرو سره په دې شپږو پوائنټ ہوگا بیا به هغې نه بعد موږ د اسمبلی سیشن را وغواړو خو د هغې اسمبلی سیشن یې انډیفینیټلی ایڈجرن کو شیخ مجیب دغه ریجیکټ کو او خپل مشهور تقریر وکړو 1 مارچ 1900 باندې کوم ته چې په پاکستان کې یا بټو سے دویل چې دا یو قسمه د آزادۍ اعلان کړی دی ځکه چې هغه ویل چې د یو قسمه ټول کنټرول د ایست پاکستان د دې نه مخکې چې هغه ته وزیر اعظم ملو شوی وي هغه یو ډیفیکټیو یا عملاً د هغه بیل حکمران شو دلته په دې ځای کې چې کوم د بنګلادیش خلک دی هغوی دا وایي چې نه دا هغوی د قصده دی ګوډ ته کو د یو ملټري اکشن دپارې زموږ حکومت یې نه منو او د ملټري اکشن دپارې لاره وروله اوس دا د دواړو بیل ورشن دي خو زه تاسو ته واقعیات کوم چې حقیقت دی چې هغوی هم تین کار نه شي کولی او موږ هم تر شو کولی
فیکس دغری چې یا خان پاکه په سلاړه کې در بټو ته خبر وکړه هغه ویل زه نظر زم زم په بنگال کې ناشته ما هم دلته بټو له فیصله کیږي د دې طرف بیا بټو سه د ملټری اکشن اورډر ورکو خو اوس د دین لګ مخ کې په مارچ کې دا کیږي په جنوري کې یو مشهور د هاي جیکینګ کیس شو د هندستان سره د یو دوه دریو کشمیري لکانو یو جاز تختولیو او ګنگا نومي جاز یو فوکر جازو زوړ فوکر جازو اگر سرویس نه وتی وغه انډیا بیا سرویس تراوسته او یو دوه کشمیریانو وتختو لاهور تراوس دا ټول واقعیت په مارچ کې شو زره جنوري خبرو کوم واپس زم لاهور ته جکله غلا هاي جیکینګ جاز دل تراغه په لاهور کې کوس شو ا کشمیریانو غو ویل دا منګ د کشمیر معاملې چې کومره دا منګ بین الاقوامي تور باندې دوه جاګر کول د پرځه تختولې دي سو قریشی نومي وو هاشم قریشی کس بالکل ځان سره لیکلی دوه کسانو د دوه په نوم سره نه قریشی وو زما په خیال ته رشتہ دار مو یارونه وو یار سچو اغه وی دل تاګه جاز راو تختاو دلته چې پاکستانی دارو دغه تفتیش کو اغه ته پته ولګره چې دا کسان یا الزام په ولګو چې دا کسان خود هندستانی را ایجنټان دي او دا ټوله کنسپریسی ردی لپاره کړو چې پاکستان فلایټس په دغه باندې بند کی په هندستان باندې لوګره دغه هاي جیکینګ په بنیاد باندې هندستان اعلان وکړ چې پاکستان فلایټونه زمنګ په ایئر سپیس باندې نور پاکستان د پاره دا تقریبا ډیره مشکله کنه ممکن نه ډیره مشکله شو چې بنگلاديش ترې وی نور فوج لګلې وي یا دی سپلایز لګلې وي دې دې کتاب سره خبره ډیره ضروری ده جواب لري تک چر اکثر د 9000 پتلونو خبره کیږي او د 9000 فوج د سرندر خبره کیږي کله د علي وزیر درې میا دی د افغانانو د سره ډیر وي د پاکستان په هغه وخت کې په ایست پاکستان کې یا په بنگلاديش کې یو کور فوج په یو کور کې د شلو زرو نړیواله تر 500 زرو پور فوج یاني د دې مینځو معنا کې شل زرو نړیواله تر 500 پورې هو الته چې کم زمنګ ملټری ریکارډ دی او کم چې انټرنیشنلی استابلیش دی نو هغه دا و چې تقریبا سلور دیش درا فایټینګ آرمی وستا تر ټول فوجیان الته رغي تعداد سلور دیش درو ارشد دیزه کې به یو زره خبره لګون ته بیا وته ایټ کم او بیا به مونږ مخ کې لاړ شو دا تاسو ته د نقشه کې ګوره دا ښکاری چې د مشرقي پاکستان نه مغربي پاکستان هغه څومره لرې 2000 کیلومتر لرې تقریبا ٹھیک شو او چې څنګه ارشد صاحب خبره وکړه چې یو ګنگا ناوی جاز کشمیریانو تختولیو او هاشم قریشی هغه کې یو تنو چې دا جاز تختولیو او دا غي په وجه زمونږ فضائي رابطه بنگلاديش سره یا مشرقي پاکستان سره انډیا بند کا ځکه چې د انډیا جاز تختیدلو او هغه لاهور کې راکوس کړو دلته یو ډیره غټه خبره دا ده چې موږ وروستو هفته یو پروګرام کړو کنه انډین کرونیکل نو انډین کرونیکل کې هغه خلک چې څوک د هندوستان نه پیسې اخلي او د پاکستان خلاف کار کوي نو هغه کې د دغه هاشم قریشی زوی چې کوم دی هغه هم په هندوستان د پاره کار کوي او هغه هم په دغه ریپورت کې نامه شته اوس او په دا جنیو کې چې را سویزرلینډ کې کم خلک راغونډي کړه نو هغه کې دغه هاشم قریشی زوی چې کوم دی دغه نامه پکې هم ده نو لګون ته وګورئ نن دومره کلونه مخکې او نن هغه خلک ټول راښکار شو مونږ ته چې هغه جاز چې زکه تختولې او چې د پاکستان ته فضائي رابطه ختم کړي شي او هغه د هاشم قریشی زوی نن چې د کشمیر د پاره خبرې کوي نو هغه د هندوستان کشمیر د پاره اغي سره ولاړ دی او په دې انډین کرونیکل کې دا غا ذکر هم شته دا چې مونږ ورستو ځل دا کړو مونږ به زرا خبر مختصر خپل اختتام ته ورسوم نو بیا مونږ دې قصې له واپس راځو دا کومه خبره چې ما کړې دي ثبوتونه په انټرنیشنل میډیا کې هغه به تاسو ته په ویډیوګانو په سلایډز خو زرا غلیم تقریبا نور پاکستان سپلای انډیا نه ممکن کړه باندې را جوړ کړ چې به دلته دوی جاست تختولې مونږ خپل ایئر سپیس پوری بندو ستا الته سلور دې زرا فوج گیر شو دا بیا پاغي کې د مرک مصاله چولو د پاره دا 9000 پتلونه پدې یاري چی 9000 التا ټول پاکستانیانو باغي کې دا کم چې د فوجان فیملیز وو یا کم چې زمنګ د دی پاکستان نه په بنگلاديش کې سرکاري نو کرانو ملازمینو نیانو باورچانو ته هر سړی زنانو بوډاو مشوم ټولې په کړه چې مکړی هغه 9000 شي نو بیا چون کې هغه خبرې لرنګ ورکولې کنه یو پیغور جوړول یا نریټیو خپل بیلډ اپ کول خصوصا بنگالیانو انډیانو هم دا خبره به ډېر اوچته کړې وه ځکه چې بیا کله یو ملک آزاد شي نو هغه خپل بیا هغه تحریک آزادۍ له د یو حریت رنګ ورکړي چې دا یو قومي سټرګل و زموږ سره ظلم شو نو هغه 9000 او بل دا چې بیا یو بل خبره وکړه چې 3 میلیونه بنگالیان یې وژلي او 3 لکه بنگالۍ ښځې چې کوم دی هغه دا اکثر به تاسو خپلو دغونه اورېدلي چې د پاکستان په مینه لګ ډېر مستي افغانانو نه ودرې پی ټی ایم وغیرہ خلکو نه کنه دا ډېره مشهوره خبره ده دی پولیس ټول نړۍ خان دی راخو یو بکواس وو
خذ تاسو لا د دې فیګرز در کوم او چې کم لکه امکانات کړو اوس 30 زره فوج او 20 زره ملي لری دی په 1 کروڑ آبادی کې چې هغه ټوله آبادی بغاوت شوې ده ځکه چې شیخ مجیب دې مخکې وو غوړل چې بیت ستاسو حکومت وست پاکستان نه پریږدي ستاسو استحصال کوي په یو باغی آبادی کې خورا د جنگ په حالت کې را او بیا د هغې نه بعد مکتی بانی یو بل تنظیم د دې مجیبو چې هغه لکه څنګه چې را ټی ټی پی را ټی ټی پی خو لږ زیات یو قسم هغه زمانه کې خدا ویډیو سویسایډ بمنګ نو خو بهرحال یو دهشتګرد تنظیم وو یو ملیټنټ تنظیم وو وسلوال تنظیم وو اتیا زره کسان په انډیا کې هغوی ټرین کړي وو نو اتیا زره هغه شو تقریبا چې 2.5 لکه د انډیا فوج او 2.5 لکه ریزرو وو ته شاته په بارډر باندې یعنی دا 500,000 شو نو دا 500,000 نه زیات د فورس خلاف 30 زره فوج هلته ګیر وو او سپلای د وست پاکستان نه وه او 60 زره د مغربي پاکستان سویلین دلته ګیر وو خو اوس چې کله دا فوجي اکشن کیږي د دینه مخکې چې کله شیخ مجیب په 1 مارچ باندې اعلان وکړو چې تاسو به د مغربي پاکستان نه مکمل د هغوی د فوج خلاف به تاسو مزاحمت کوئ او هغوی موږ حکومت ته نه پرېږدي او یو قسمه د ازادۍ اعلان یې وکړو یو قسمه هغه ډیفیکټیو نو په هغه وخت کې همدغه مکتی باهني چې د هغې نه ډېره مخکې انډیا ټرین کول شروع کړي موږ دلته د هغې ثبوت هم درکړو او هغه انډیت پخپله مني چې دا ټول پلان موږ کړی وو دغه د مکتی باهني خلکو چې کوم هلته د مغربي پاکستان خلکو د هغوی قتل عامې شروع کړو تاسو به اکثر د تصویرونو لیدلي دا خلک په نیرونو کې پراته وي مړي هسې په هغې کې اکثر د هغوی تصویرونه هم شرلي د دې ملټري اکشن وجه صرف دا نه وه چې شیخ مجیب هلته قتل عام شروع شو چې کوم د مغربي پاکستان خلکو د هغې او د فوجانو د فیملیز او ایون د هغه بنګالیانو چې کوم د پاکستان پاک کې وو او د نورو ډیرو خلکو البدر او شمس دوه تنظیمونو هغې کې د جماعت اسلامي سره یو تړلی وو هغوی پرو پاکستان وو هغوی د مکتی باهني خلاف چې کوم دی خپل چې کوم دی وسلوال تنظیمونه شروع راوچت کړو او وایي دا چې هغې تر پاکستاني آرمي سپورټ وو او به مو ته ځکه چې هغه پرو پاکستان خلک وو هغوی بیا د خپلو کیمپونو وغیره د هغې حفاظت پکو بهاریانو نو هغوی خو هم دغه کوي که نه فوج خو ډېر لږ وو ظاهره خبره ده چې سیول وار شروع شي نو په دې کې بیا سلور پاټۍ وې انډین آرمي چې کومه بیا وروسته په دسمبر کې راغله دا زر مارچ خبره کوم د 1971 خو درې پاټۍ خو شروع نه وې د شیخ مجیب مکتی باهني اتیا زره خو هندستان مني جنرل مالک شاه د هغه کتاب دی سولجرنګ وت ډیګنیټي په هغه کې هغه اتیا زره منلي چې موږ په هند کې ټرین کړي وو او رشیا ټرین کړي وو سره سوویتون هم د هندستان سره د هغې نه مخکې یو معاهده کړې وه د پاکستان د ماتولو د پلاننګ د هغې نه وو نو اتیا زره یا 1.5 لک د مکتی باهني خلک هغوی یو ډله وه د هغې مخالف الشمس او البدر پرو پاکستان ملیشي وي چې هغه بل هغه پاکستانو آبادو حفاظت کوو هغه او بیا پکې د هندستان فوج او د پاکستان فوج نو دا سلور پاټۍ وي او په دې کې بې شماره خونریزي شوې ده ظاهره خبره ده خو نن چې تا ته خلک وینو دغه وخت سرونه برته ښوي را ټول خلک پاکستاني فوج وژلي که نه دا ډېره بیا ایزي شي بیا وروستو چې کوم هغه وینینګ سایډ دي د انډیا چې تاسو ته ګوره د انفو لیب نه ته اوس پته ولګېده چې د هغوی پروپاګنډا مشین دي څومره سترانګ ده او دا موږ چې تاسو ته کومې خبرې کوو دا ټول د انډین او بنګالي سورسز نه دي پاکستانیانو خو زمونږ خو یو قسمه لویه سانحه ده هغه زمونږ خو بدقسمتي ده ده چې چېرته هم موږ خپله نیشنل نریټیو پروموټ کړی نه را په پاکستان کې نرم چې کوم د فوج خلاف خلک دي هغه مکه د هندستان او د بنګلادیش هغه بیانیه پروموټ کوي دا هم نه ګوري چې بھائی هغه بیانیه نن هندستان او بنګلادیش هم ډیسټارټ کړی ده په هغې باندې سکولرلی کار شوی دی زه اوس ګورم پر خپله کیسه کې مارچ تر ورسېدم مارچ 1970 ته چې کله دا اعلان وشو او د ملیټري اکشن هغه وشو حکم وشو دې ټول وخت کې بیا دا ټولې پاټۍ په خپلو کې نښتې وې د مکتی باهني په دې خلکو حملې کولې پاکستانی آرمی به کوشش کو چې مکتی باهني چیز کې هغه ختم کی او دغه کی او په دغه دوران کې دا ټوله سیول وار شروع شو هندستان ته بلاشه بنگالیان ماجر رالو او وی دا بانه جوړ کړل چې به موږ د بنگالیانو د بچکولو لپاره د هغوی قتل عام شروع دي سره بی بی سی یو دوه درې کسانو دا غزنه لاړه د وګړو ول چې به د پاکستان فوج خو لګې ټول بنگالی مړ کو اوس درې دېش دره خلک وکړو خلک نشي وجلې خو به یو نریټیو بیلډ شو کنه دې ته وی نریټیو بیلډینګ سمجھتا اوس اوسې نه پرې وزیرستان کې وی کنه یو وزیرستان د پښتونخوا په صدورو ضلعو کې صدور دي ضلعو کې 35 ضلعو کې 2 ضلع دي خو که ته په انټرنیشنل میډیا ګوري وی پښتون چې کوم دی ریزیسټنس اگینست پاکستان کنه هغه نو دا دې ته نریټیو بیلډینګ وی کلیشیز جوړ کی هغه وی چې بھائی ټول بنگالیان چې دی هغه کې هندوستان به انټرونشن وکړو او دا هغه په ذریعہ باندې هغه پاکستانی فوج چې هغه په هغه ټوله علاقه کې په دغه وته میاشتې کې خور شوی وو سپلایز به د بندو او دغه 33,000 فوج چې کوم دی ایونچولی او ګوره یو خبره ته وکړم د هندستان فوج ته چې کله دا سرنډر کېده په هغه ټیم کې د هغوی تقریبا 7,000 کسان الریډي مړه وو نو
داکو ټوټل 900 خلک وشي 38000 شایرو او اوسه ته زره پکې مړو نو ستیش نرواله تر 34000 پورې فوج پاتیو دا بعد دی مکتی باهنی والا او دی بنگالیانو د هندستان فوج ول چې دا موږ د دوی نه بچکولو لپاره دوی بخپل حساب کې اخلو او دا ځاینه خبره وا دا وی سره وصله ختمه دوه والا دا وی سره سپلایز نو ایست پاکستان تقریبا عملا سیاسي تور باندې بیل شو او وته مشه نه ویل ته ګیرو نو دا فوج او وی بخپل پروټیکټیو دغه کې واغس حساب کې واغس ته په دې وجه بیا واپس کړل کنه پرزنس اف وار او یو قسمه انډین آرمی خو په دنیا ته سویلم کنه یا هندستانیانو چې بای منگ ورلو منگا دا بنگالیانو امدادو کو منگ دا الہدگی پیس فول کڑا گینی دا خلق پا مطول ملوے نو یو قسمہ دے ہیڈ ا ون ون سیچویشن یو قسمہ خلق کوئی پریز دمو کچھتا ہوڑے رٹکارو کو او بل طرف دے زمانگا چھ کم مخالفین دی یا کم دے سے قسمہ خلق دے جرہ اگوی دا پاکستان سر مسئلہ دے یا فوج سر مسئلہ دا اگوی لیو مستقل نریٹو ملاو شوا خصوصاً دے ان دوانو تا پارا سیکولوجیکلی گورا دا منگ نوے ہو اندرا گاندھی چھ کلا پا 31 دسمبر بانے دا واقع ہو شوا اندرا گاندھی پخپل ویلیو وی آج ہم نے 1000 سالہ غلامی کا بدلہ لے لیا ہے لیکن زر کالے چی مسلمانوں نے منگ منے کم حکومت کرے ہو دا اگر غلامی بدل اگر دوم رس اگر پختو کی بے ادبی نہیں بڑی ٹیزن ہوندے بدلو خو بہرحال دا زر کال غلامی او طرف تو دا خو اگوی دیتا دی ہندو مسلم کانفلیکٹ کو صورت گوری دا سن میں ما دانن بی جے پی ہوئی دا وس مس تا مودی بنگلہ دیش تے تری وقوم دا شان تقریر کرے ہو اگوی چ کم دے اگوی پخپل ہندو ہسٹری کی دا دا زر کالا غلامی نو دا ہوئی دا پر سیکولوجیکلی ڈیڑ ڈیڑ اہمیت تے نو پا دیو جب دیلت یو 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 روزی پیکچر چھو جوڑے گا نا یو قسم تبل ہیومیلیٹ کے نو اگر سلور دی زرہ فوج چکم دا اگر 9000 پتلون جوڑ شو اگر شپیتہ زرہ سویلین مسئلہ دا کی او بیا دا مشہور خبر چھو دی میت آف 3 ملین بنگالیان چھ پاگی کے طول ملون خلق اسٹیمیٹ لگی چھ کہتے شیش پاگی زرہ خلق اسو کوئی چھ کہتے شیو لاکو خبارہ لیو غٹ سیول وارو پاگی کے دار طلب نہ کے جھوٹے شیو اگر 3 ملین تا ایگزیجریٹلی آؤٹ آف دا بلو کله دا زمونږ 3 ملیونه خام لګدي او 3 لکم زمونږه خزي نو اوس 33000 فوج په وکروڑا باندې کې غیر 2.5 ملیون لري او تقریبا د 1.5 ملیون مخالف فوجونو سره په جنگ په حالت کې د 3 لکو بنگالیانو خزو ریپ عملا نشي کولی په دې باندې ډیر ریسرچ دی ډیر کار دی په هغه موږ تاسو ته خو ورستو خدا یو پورا نریټیو بیلټ لښو تاسو په اکسل اوري بیا چې کله دا ختم شوه جنگ شیخ مجیب به یو کمیشن کې نو چې څومره اٹراسیټیز شوې دي چې دا موږ ډاکومېنټ کو ځکه چې تکل استا یو قومي تحریک را آزادۍ نو به تر غیل هیستوري کریټ کې ته خلکو دا وی چېرې موږ دومره قرباني ورکړي د موږ سره دونه ظلم شو هغه کمیشن ته هغه اعلان کو او خبرونو کې اوپر دی کې هغه ټول ډاکومېنټډ دی چې تاسو کې تاسو سره ظلم شوی چا د چا عزت چلو شوی سوق کې شوی هغه راشي موږ ته وایي چې هغه موږ پر ریکارډ کراولو هغه درې کال یو نیمه کمیشن ناستو ټول ته پښمار یو سوز نه خلک راندلې او ټول ته پښمار یو سوز وخذ راندلې دا غویم دومره سو کریڈیبل ایویڈنس نو د چا خلاف د یو کس خلاف چې هغه دی ډاکومېنټ شوی هغه نو هغه شیخ مجیب په فرستریشن کې بیا هغه ډیزولو کو واپس بل تر ته په پاکستان کې دنه مجیب الرحمن کمیشن رپورٹ یو مشهور رپورٹ دی هغه موږ دلته جوړ کړ تاسو به اکثر دیسی لیبرل مثال درکې یچ ته یو پیراګراف تر والی چې پلانکی جرنل بنا کول هغه پان خرڅو دا ټی خبرې وي خو بیا دلته ګوره بټو سه بم خو کلیا ډیر خو خیال سیاستدان بیا هغه آل پاورفل پرایم منسٹر شو الته مجیب شو دلته بیا هغه په فوج په کنټرول کرا وستر هغه مخکې هغه یو مارشل لالي دی او دا په خیال باندې دا یو خمو قوا چې پاکستان آرمی په کنټرول کراولی نو لږه د پاره هغه چې کم کمیشن سره کړو د شیخ مجاب الرحمن نو کمیشن له نورمالي د ټرمز اف ریفرنس ورکې ته ته وچره ته په دې خبره تحقیق کې اگر ټرمز اف ریفرنس ډیر لیمیټډ وو هغه ته ویل چې تاسو په دې خبره تفتیش وکړه چې رپورت په کیسه ځغل کېانه وي نو هغه ظاهر خبره ده انټرویو یې غوښتي وي پای کې چې ته یو بریګډیر یا یو جرنیل یا شو یار سو دا سټوریز وغیرہ په کمپایل شوې دي یا پلانکی ده کې پلانکی دا کړې خدایږي ډیر لیمیټډ سکوپ پاری کی اگر ټول فوج 33000 چې غیر ډیر په نر جنگ کړو د انډیا چرنه لانی منی من بتاو څلک سات بدوخه وغه ټول ارسو اگر ټول دا یو کس چې نیازی با چې کم دی جنرال نیازی با هغه پان کاروبار کاو یا پلانکی جنرال چې کم دی راغو د چتا رنگین ژوند یو یا خزه مزه یار سچ دا خو خیر نو دا قسمه انفرادي واقعیاتو اگر ټول لغین توی کی بجای دینا چې راغي په تفتیش کې په تفتیش کې تلوي چې د سیاسي وجوهات سو آیا کدا ټرانسفر پاور شوی وي آیا د بټو کو سر کوله مجيب کو سرو د دې لپاره چې کوم متبادل سوس دي موږ راغم خو چا غو ګورې ان تاسو پته ولګي پورا نو اغي دا غي د وجنه تاسو چې نن څاورې کنا نو دا بیا غ پیکن چوز دا ډېر لوی به منی را چې سو کې گئی چې یو دومره ګټ انټرنیشنل کانسپیرسي دا بیل خبر ده چې زما پاکستان کې نن زما یا د خالد په جنریشن کې چې دا واقعي نه باد پیدا شوې دي سو کوم بنگال نه یاري د چا پر بنگال بچا خدای علي وزیر دلته افغانانو په زړه وريږي یو بنگال بیل شو نو بنگال خلک بیل شو نو انتظامی طور باندې چې کوم زمونږ مینس کې انتظام
پاکستان نو مات شوی موجوده پاکستان خو لوی شوی پاکستان چې جوړ شوی نو آزاد کشمیر خو موږ دغه نه پاره آزاد کړی په فوجي کاروای باندې دا گلگت پاکستان موږ په خپل هغه ستری انډیا زمونږ یو انچ نه راغسته بنگالیان خو نه چوو غوښته پاتې شو اخو هندستان واپس ابزور نکو نه به هندستان څه شو خو موږ چې کوم علاقې غستری هغه موږ دغه نه غستری په فوجي کاروای باندې غستری گلگت بلتستان آزاد کشمیر زمنگ قبائل تلیو زمنگ فوج سره و هغه ټیم کې د سف فوج مو یوسف فوجي هم سره نو مات ګډ فوج زمنگ په 1947 کې دغه چن په 65 کې هم دغه هندستانو د لاهور او شلکوټ ته شپږ کیلومتره نه زمنګ نه خواله نه راغلي موږ غوړي ډیر فیصله کوم شکه سور کړو پاره کې ټول نه لای منی پاره به موږ تبیل پروګرام کو خبره دارا چې تاسو ته پکارداري چې موږ کله خبره کو موږ په خپل کمزورو مرزو بده دي کې خو چونکی دل طرف پروپاګاندا دومره زیات را ده 90000 خبره ده دی لکه بنگالیانو خود خبره د دې اس ایویډنس نشته او په دې باندې بیر ټول نه خکار د یو ډیر مشهور سکالر چې وس په 2003 کې دغه یو کتاب راغلی د امریکای د سرمیلا بوس چې کوم دی د سباش چندرا بوس مسئی چې کوم په هندستان کې د ګاندی د لیول سره لري هغه یو ته نیتا جی وي هغه یو ډیر زیات د ټول نه خکار پیغه کړی اغه په دې باندې ډېر تفصيلي په بنگلاديش کې په کلونو کار کړی دی چې بای په دې کې پاکستان فوج ډېر په نرتوب چې کوم خصوصا زمونږ چې کوم میډل رینکینګ افسرانو نه مګه زمونږ غورا شان دی هغه کوم چې کپتان میجر کرنل کوم چې زمونږ فرنٹ جنگيږي دا غوی د بادری کې سي بیا دا چې دا په کومه طریقه باندې سومره په کلیورلی دا ټول نریټیو بیلډ اپ شوی و په دې کې انټرنیشنل لا سومرو نو هغه کتاب باندې بنگالیانو په ډېر تر ازونه متروسه پورې چې ما سومره مته ازونه کتلې دي هغه د ډېر په نره ولاړه ده پی جی سکولر ده او په اکسفورد یونیورسيټي کې نو څه کم خزانه ده موږ دغه ریفرنسز هم دلته درکو په هغه کې راځم چې هم دغه فوج د دومره ډیمورالایزیشن نه باوجود ودین 7 ایئرز په افغانستان رشیا حمله وکړه رشیا په دې کې غټ لاسو دا سړی چې کوم تاسو ویني دا یو رشین د کې جی بی ایجنټ دی دا ټول خپل کیسه کې چې موږ په دې کې سومره رول پلی کړو پاکستان خپل نره ده رشیا نه بدل وغس په افغانستان کې او موږ دا نه ویو دا موږ خامخ خپل لګر افغانان غوڼه دنو چې موږ امپراتوري ماته کړی دا رشیا خپل وی چې موږ پاکستان نه ویو تاسو خو خی موږ دا ویډیو بد و بالکل پاغینا نه په وکاله کې دنه دنه موږ ایټمی قوت مسیل کو موږ دا رشیا نه په نه راغه بدل په افغانستان کې وغس بلکې تو پنځو ټوټېم کو موږ دا بنگلاديش د جدای په صورت کې ټوکل شو وینو زمنګ دا غوذر موږ دوه مان ناغس کړی زمنګ را دغه چکم دی نو کو څوک دا و چې را پاکستان ورکوټه شوی دی نو دا غټ شوی دی خپل پیدایش نه بعد زمنګ چې مشرقي وینګ وغه زمنګ نه شوی دی دغه په وجوهات باندې یو مختصر خبره ما وکړه اوس زمنګ د ویډیوګان پلی کو او بیا چې ما دا کوم قصه وکړه په دې کې دنه کې د ګیپ پاتې شوی سبب کې خالد خبرې کوي زبا غیله بیا راځم بیا تاسو بده یو یو ویډیو دا یو یو ایویډنس اوس ګورئ خالد په ډیسپلی کوي او زبر هغه ایکسپلینیشن کو خالد ته زما کیمرا کې بندې نو بندې کا او زما आवाज کولا وساته یو منټ زه لګ دا هر څه زه لګ کړم حاجی خامل ګروزه بوستاست دا ویډیو پلی کوم دا د رشین د کی جی بی یو زور فوجي دی چې هغه سوي ایز ود انجلیک ایکسپریشن Recruitable people who lack moral principles, who are either too greedy or to suffer from self-importance, they feel that they matter a lot. These are the people who KGB wanted very much to recruit. Arms all over the world, the same bunch of useful idiots. They were trained at Lumumba University and various centers of the KGB. They're often in Crimea and in Tashkent. So when I saw that Indian territory is being used as a jumping board, I saw myself thousands of so-called students traveling through India to East Pakistan, through the territory of India, and Indian government pretended not to see what was going on. They knew perfectly well, the Indian police knew it, the intelligence department of Indian government knew it, the KGB of course knew it, and the CIA knew it.
That was most infuriating because when I defected and I explained to the CIA debriefers they should watch out because East Pakistan is going to erupt any moment, they said I was reading too many James Bond novels. Anyway, so East Pakistan was doomed. One of my colleagues in the Soviet consulate in Calcutta, when he was dead drunk, he ventured into the basement to relieve himself. And he found the big boxes which said printed matter to Dhaka University. Dhaka is the capital of East Pakistan. And since he was drunk and curious, he opened one of the boxes and he discovered not printed matter, he discovered Kalashnikov guns and ammunition in there. Anyway, it's a long story. When I saw the preparations for the invasion into East Pakistan, obviously I wanted to defect immediately. The only thing I couldn't at that time make up my mind when and where and how. One of the reasons, of course, you see, I was in love with India. I mentioned it before. I spoke the languages. I socialized with people. And I understood that I had to act fast unless I want this beautiful country to be permanently and irreparably damaged by our presence. That's why my KGB instructors specifically made the point, never bother with leftists. Forget about this political prostitute. Aim higher. This was my instruction. Try to get into large circulation, established conservative media. Rich, filthy rich movie makers, intellectuals, so-called academic circles, cynical, egocentric people who can look into your eyes with angelic expression and tell you a lie. These are the most recruitable people who lack moral principles, who are either too greedy or too suffer from self-importance. There was another famous where rape was alleged as a policy on the part of the Pakistani commanders in Bangladesh in 1971, and that was never stood up. It turned out to be another urban myth. Extraordinary notion that 300,000 women, raped women, were left at the end of the war looking for husbands. It turns it's not true. And I think in this case, we've got one of those legends who are going to hear about the hated enemy. All soldiers in certain circumstances will rape, regardless of whether they're ours or theirs or whose. Do you think we should be in Libya in the first place, Jermaine? Oh, for goodness sake. It's an extraordinary thing, isn't it? It's an extraordinary thing. Haji, Arshad Sahib. دو ویډیو زو د دې مخ کې تاسو ته د ټیکنیکل مسله ده چې کله تر ویډیو پلی کې نو دغه आवाज دوه پیری راځي اټ از فالوډ بای انادر فور سم ریزن زره لکانو ته ایکسپلین کوم دا یو کس ته کی جی بی ایجنټ وو او هغه په انډیا کې د خپل پوسټینګ کې سکی چې په کومه طریقه باندې کی جی بی په هغه وخت کلاشنکوف کور کلاشنکوف موږ چې کله پیژندنو موږ په افغان وار کې پیژندو یو ډیر سوفیسټیکیټډ ویپن پاکستانی فورس مو پیژندو او تیر پاکستانی فورس سره مپا وخت لا جی 3 هم هارلی بو ډیر کم بو اکثر باغ تر لټی ټوپا کې وي نو دغه اتیا زره مکتی باهنی چې کم پرې درې دیش زره فوج پسې او کم دغه درې دیش زره فوج تلیو چې د ویسټ پاکستان خلک دغه نه بچ کی دا وی زره کلاشن کو به په زرګونه وي او دا رشن هیلپ زکه چې دا غین لګ مخ کی هندستان او روس په خپل کو یو معاهده کړو او دا معاهده د لاندې ظاهر خبره ده یو بل ټیکنیکل اسسټنس او روس ترخ کاری ده چیرې ده ہندوستان سینڈوچ تے یو تر پیس پاکستان دے وس پاکستان دے نو دا یو مسئلہ کھولے میں اضافہ کھولا ہندوستان دار دومرا گٹ ہیلپ نہ بغیر روس یو سپر پاور دا نہ شکولے مال تو مخی بیول جڑا گے بدل منگ روس نہ سرہ سودا واغز بے افغانستان کی اوڑی پ کمزور حالت کی پتا کالا کی دند رنا او خبر دار چ ایسٹ پاکستان کی دا ثبوت زمنگ نہ دا رشن ایجنٹس ول سرہ خپل قصہ ٹول کی چ منگل تسکڑیو دا گینا علاوہ خالد خودیشی نو ما دے تراگی کتاب کورم لگلے دے ہندوستان التا جنرل مانک شاہ یو جرنیل دے او ڈیر خ جرنیل ہو ڈیر خ سڑے از اے فوجی ڈیر فائن جرنیل کم چی دا ہندوستان آرمی چیف ہو اگر دا خپل کتاب دے سولجرنگ وتھ ڈگنیٹی اگر خپل ویلی چ اتیا زرا کسان من ٹرین کڑیو او امدا کلاشن کو مر کڑی وی اس پاکستان تم تے نکڑی وی ہویا تے سکول چکم دا زمنگ دا پاکستان نتلی خلقو یا بہاریان غریبانان دے ہندوستان نہ ماجر رغلیو څنګه چې دی پاکستان ته خلک راغلي د هندستان نه کنه دا شان الته بنگلاديش تم تلو چې کمال ته نږدې علاقه وي نو راغوي قتل عام کړو دا غوي له خدو نه سینې پرې کړو دا افغانستان کې موږ ډیر روس تو اوري دا
دا التوی تاسو بډیر تاسو لري لري اکثر د نیرو نډک لښونو پراتی پرې کې زیات تاګه خلکو دي څوک هم دا نه ګوري چې دا کم جنا راغلي وي وې دا بنگلاديش تر پاکستانيانو وجړي دي دا د ملټری اپریشن نه مخ کې شوې کارونه دي کم چې دا سره وي بالکل نو پای کې به شکه زموږ د فوج نوم به زیاتی شوې دا غیر ظاهر خبره د مقدمه نه خو عام خلکو خو ورده نه ویچولې نو په بنگالیانو باندې بیا کریک ډاون کړو نو دی جرنل په خپل باندې دا ویلی دا موږ نه ویو اتیاز لري د خو دلی دي زموږ حساب دار چې یو نیم لاکھ دا مکتی باہنی اگر ٹیررسٹو چھ کلاشن کو پہ اتروی دا غی سر ڈنگینو او دا غی خلاف دا ملٹری اپریشن کیدا دا رشین سپائی پخپل را کنفرم کڑا جنرل مانکشا یو ڈیر فائن جرنیلو دا گنا بات تاسو تو دا بل ویڈیو وچ کمو خدا دا غی نہ بات اگر دیو زنانہ را یو ڈیر مشہور فیمینسٹ دا کم چھ خود روکو کو خودن پر ریپ اگر کار کڑے پو دنیا کی او اگر دا مثالو نی گور کہ بعض اوقات دا ریپ مسئلہ چھ کمرا تاسو ربیو میوڈیو دے زنانہ ہوگا تا کنا دا خدا دا جرمین دی دوی د دې شهرت دا دی چې دې ټول عمر د ریپ وکټم سره کار کړی په ټوله دنیا کې هغه وایي چې دا باز بس ټیم کې پروپاګاندا په تور استعمال کیږي باز بس ټیم کې په جنگونو کې ریپ از ان ایلیمنٹ اف وار استعمال کیږي د دشمن خلاف چې دشمن ویری څنګه چې روسانو په افغانستان کې کړی یا په کشمیر کې دا د هند فوج کې پوره پوره کلی چې را ټوله آبادی ویری کله چې به تاسو خو ته دا یو قسم د ټورچر ورکولو خو هغه وایي چې باز بس ټیم کې دا سټوریزم خلق پروپاګاندا کوي د دې لپاره چې هیټډ انیمی چې ته نفرت کې تیرګو کې نو پای کې یو مثال د بنگلاديش دی چې موږ ویل چې 3 لک خزې چارې کړی دي خو هغه چې کله راغی تفتیش شو نو اٹ واز نوټ ټرو او مې بي چې 300 کې څه شوی مې هغه 300 کې مې بي سم مکتی باه نکړي مې بي سم پاکستانی فوجانو په خپل عمل کې کړی خو دا غي تعداد اچھا تم نه معلوم 3 لک خزې بهر حل چرم نه شوی او دا ټول کار قطن هم د پاکستانی فوج نه کړی او د دې کنفرمیشن سرمیلا بوس په خپل ریسرچ کې کړی چې ما یو مثال مونږ مده شو هغه 3 کال د بنگلاديش کې تیر کړی بالکل او اخی په دې ریسرچ باندې خپل یو سوند د مال ګول دي دا وګوره د الجزیره باندې او دا د دې خزي او دا د بوستینګ د بنگلاديش وار اف 1971 کرچا د تصویر د سرمیلا بوس کتاب وګوري یا دا آرټیکل وګوري په دې باندې لاندې د غریب کتاب باندې رستو بنگالیانو او د غوډي شور جوړ کو چې دا تا د پاکستان فوج په خپل باندې لیکلې دي او تا زیات دا غوي ورشم خود لري خو هغه د خپل ستوري ولاړه ما د اکسفورد سکالر را او غوی زه پخپل بنگاله ما غد انډیا د بنگال د وځي او بنگالی نېشنلیست یم زما ډیرا همدردی و د شیخ مجیب د کمپاین سره خو هغه وی چې ما ته افسوس دی چې دومره خص رغل تاسو په دروغ باندې اپلوډ کو دا سه هیڅ نو شوې پاکستانی فوج چې کوم نه ماته ری خلاف په دری کال کې ایویډنس ملاو نه شو ما وی دا غ ریپ د وکټم زم انټرویو کړو هغه کې یو ماته ونه ویل چې زم درې کول ول فوجانو نو خبره دار چې زړه نه هم چلته مې نه شوې خو تاسو سوچو کې یو تر دری لکه او بل طرف ته څوک یو مثال هم مخله نشي راوستي نو مې زمره کې به څه شي مې خدا دا د یو سکسسفل پروپاګاندا کمپاین یو مثال دی دا دوه خزي ډېر کریډیبل خزي پرې کې یو پاکستانی نه دا یو فیمینیستر دا کې قطن څه اسمې نشي کېدای پاکستانی فورس سره او دا بل چې کومه د هندستاني دا یو ډېر غټ لیډر بنگالی لیډر لور دا او دا د جنرال مانک شاه چې کومه تاسو ته ویډیو وسخي دا غنا کرنتا پر غونډه کې غټ سره ته پوس کی چې د پاکستانی فوج د شکست وجوهات سو آئے دی جنرلان انکمپیٹنٹو دے والا جواب سو ورکی واس پیتا سو تپلے کی دے والا تو ایک قط تن نو وی فیکٹ دارے چی دا پاکستان فوجان دے فوٹ ویری گیلنٹلی دا گورا دے جرنیل خبر دا وی دیر پن نرہ ہوئی جنگ کڑے خصوصاً دا ہوئی فرنٹ لائن کپ اگر یو کپتان مثال ورکی وی اگر یو پوست نیولے وغا سڑے وزم جون دے رہے کرنل لے سے دارو جرات پتمالو شوئے رہے وی زمانگا پورا بریگیڈ اگر آگر پوست خالی نکلے شو تو سو رضو کے تر اخیرہ پورے جنگے دا کوئی مسئلہ داوا چې هغه 2.5 میلی د خپل ملک نه لري او وي زما د هغه په نسبت یو په 15 سترنت وګره لکه هغه یو او زما 15 دی لا کم یاري خلک یو په 50 او وي هغه دغه د سپلای بندوا ما سره ته میشت وړ پریپریشن هغه وي کدا سوق هم نه ویني کولی دا وي تاره دوم رقم هغه په یو دشمن پاپولیشن کې دنه ګیرو او په دغه ټیم کې جنگ کول ناممکن او نو هغه تاسو دا غره کلیپ خپل ووري دا ډېر مشهور دی په ملینونو خلکو کتلې دي او دا زمونږ د سیل برانو لپاره راډې لوی دا غره دا وي خو هم نه نو دا سړی د هندستان آرمی چیف او عام سړی نه لري خپل دا جنگ دا کنډکټ کړو او هغه ویل چې دا وی فوج په نرتوب کې بہادری کې شکست وی دي تر سره زو ویل دا وی چې کوم دي فوجي نه کنه خو سیاست اندرې نو هغه فوجي خبره کوي نو تاسو به دا درا کلیپ ووري به دا غینه بات کوم دي دا نور دوه کلیپونه ته ما ایکسپلین کړم چې په دې کې د رشیا لا سمرو او دا چې 9000 پتلونو دا خبره را زمونږ در چاینا بدل مونږ لري چې کله نه کله کې پدې وزیرستان کې نو بیا به خره کوم خپل کنکلوژن درازو خدا سو خبرې مارتا دا کوم کتابونه چې تاسو ته یادو مده دي تاسو اکثرونه ته مونږ سو خو چې دا کتابونه دي
دوی کې ډیر داسې کتابونه دي چې هغه اوس پبلش شوي دي لکه یو دی د میت آف تھری ملین هغه ډاکټر عبد المومن لیکلی دی په 1998 کې هغه هم بنګالی دی هغه هم دا پوره تفصیل لیکلی دی پر انټرنیټ باندې ملاویږي او هغه وایي چېرې دا زمونږ ټول دغه د ازادۍ تحریک چې کوم دی هغه دې خبرې پلیت کړی دی چې په دې کې دومره دروغ ویلي دي چې درې ملیونه خلک یا بنګالیان دي پاکستانیانو وژلي وو دا مکمل طور باندې دروغ دي او مکمل هغه چونکې د هغې چشم دید ګواه دی د ټولو نه امپورټنټ کتاب که تاسو ګورئ حمود الرحمان کمیشن رپورټ ضرور ګورئ هغه پاکستان فوج کې چې کومې کمزورۍ په جنرالانو کې وي په هغې دی خو د هغې سره خوا ته جی ډبلیو چودھری یو ډېر مشهور څوک هم چې کانسټیټیوشنل لا وایي وکیلانی نو هغوی د پته نه جی ډبلیو چودھری په ټوله نړۍ کې مشهور دی خصوصا په پاکستان باندې هغه ایکسپرټ وو هغه بنګالی وو او هغه د پاکستان چې کله تاسو په ایل ایل بی کې یا په ایم اے کې څوک دلته په پاکستان کې سبق وایي په آکسفورډ کې مشتر هغه کتاب د پاکستان کانسټیټیوشنل ډیولپمنټ هغه کتاب دی په کورس کې شامل دی هغه په دغه حکومت کې شامل وو چې کله یحیا خان په الیکشن کله شیخ مجیب وګټو او د بټو د مجیب مینځ کې روغه نه راتله نو یحیا خان یو بنګالی وزیر اعظم کو چې خلک دا نه وو چې بنګالیان حکومت څوک نه مني که نه نو هغه نور الامین یحیا خان په خپله پای کې ډېره کمزوری وي خو چې کومې خبرې حقایق هم نور الامین نوم یو بنګالی هغه وزیر اعظم کو ایکټنګ وزیر اعظم د دې لپاره چې د مجیب او د بټو مینځ کې یو قسمه یو عبوري کابینه او دغه کابینې د لاندې د دوی مینځ کې په دې سکس پوینټ ایجنډا باندې روغ وشي نور الامین په خپله بنګالی وو او دا جی ڈبلیو چودھری په هغه کابینټ کې منسٹر وو د هغه کتاب دی د لاسټ ڈیز آف یونائیټیډ پاکستان هغه هغه ټول خبره چشم دید گواہی په تور لیکلی دي او هغه وایي چې په دې کې فوج خو سوال نه پیدا کیږي چې په دې کې سرول وو یا دغه وایي چې په دې کې زه مجیب او بټو دواړه ګناهګار وم اوس په خپله بنګالی دی او کتاب ډېر تفصیلي کتاب دی په پاکستان کې بین دی اوس یې آزاد کړی زما سره خو چې کله په پاکستان کې ما چې طرح پیدا کړی وو په پاکستان کې کتاب بیا بټو بین کو او په بنگلہ دیش کې مجیب بین کو او دغه سړی د پاکستان نمبر ویستو د بنگلہ دیش نم هغه به دلته په برتانیې کې مړ شو په پاکستان دغه ډېر کتابونه دي پاکستان آئین باندې چې کوم د اسلامیک پروویژن دی په دې باندې دغه کتابونه دي دا یو څونو ته موږ وښو دا ټول ګوره خلک دي چې بنگالیان دي دا پاکستانی اسټابلیشمنت خلک نه دي یا دا انډین دي دغه شان دري جرنیل سره د کلیپ تاسو ګوري استاد پر مازل نورم کلاس چې دا اصل کې واقع سو او دا کم خلک چې دا فوج سره سم مسئلے یا پاکستان سره سم مسئلے دا کم بکواس چکی چې 9000 فوج بعد مستر کو بتا سوالی ودا دین سنی تاریخ سره ټول نغړ سرندو دا مې غټ دروغ دی لومبې خو هغه 33000 بل دا سرندر نه هغه خو هغه هندستاني فوج دا هغه بادای نه بچ کول او ټول نه اخري خبره دا چې په سنگاپور کې په 1902 وختم کې 100000 بریټیش خلک فوجونه سرندر شو د هغه بریټیش وینینګ سایډ وره په جنگونو کې لړایانی په لړایانو کې خلک سرندر شي اور ال جنگ خلک ګوري دا وینینګ سایډ برتانیا د جاپان مخې ته 1942 کې سرندر کړو په سنگاپور کې او دا سوپر پاور برټن یو لکس سلوی اخترا خلک چکم نه سرندر هغه د غشن په لری وطن کې جیر شو مکمل سپلای وته بند شو او په هغه کې بلا شه فیملیز او سویلینز دا غي بل لار نو ګنده ټول بالتا لال شوی وي نو دا تاسو مثال جسټیفیکیشن نه کوم خو تاسو دا کړه نه کړه زمونږ ډېر خاص کولر وي وي دا په هیستوري کې رټول نو یو خو غوي تعداد چې کوم دی یو پدري زیات کی بل دروغ وي بل دغه چې کوم فوجي اسپیکټ ته غیته نه ګوري او بل دا چې دی ډېر غلیظ انداز کې استعمال کړي نه 9000 پتلون لیاو یې وو نو خو هغه نه باوجود جو افرین دی پر فوجانو چې غوي په ډیمورالایز کیږي نو دې سره چې کوم دی هغه په انټی سټیټ بیان باندې پاتې کوي نه چې بای کم از کم دا خبره دروغ ده او په دې کې څه قصور زمونږ د رسنو نه چې څوک هم دا اسټابلش کوي نو ډېر راځي خبر کوم دا نوې خبر نه لري چاته پته خو یو خبره مشهور شي په فیسبوک باندې په لغه باندې خلک پیل کی وي دا افغاني هم لګیا دی انډین هم لګیا دی زمونږ په پاکستان کې بیچاره په وزیرستان کې اپریشن شوی دی پی ډی ایم یو ناخواندا هغه غریب چاته په ژوند کې کتاب تورټه کې نه کتلې بس یو خبره مشهور کړي بس مهمه اورېدلې نو خبره دا چې دا چونکې ډېر اهم معاملات دي او زمونږ پر وخت کې هر وخت مثال ورکول کیږي اوس په پاکستان کې چرې مغه شنه حالات نشي راتلی چې 1971 د څوک مثال ورکړي زمونږ یو صبح دوه نیم زره میله لري دره زمونږ یو صبح کې یو بیل د قوم نو چې هغه د نور صبحونو دوه مختلفي یره دا غوي دومره بدلې هیستوري او نور چې کوم پولیټیکل ریزنز عمر ته بیان کړو چې هغه یو صبح دومره غټي چې نور صدور صبحونه نه زیاته آبادی او رقبه یې دونه کمي او په مینځ کې د انډیا ای او پاکستان هم دومره کمزورې کوم چې پاغه وخی اوس کو نیوکلیر پاور دی الحمدلله نو کور تاسو چې کله دا خبرې اوري او دا کوي نو په کار نه چې په کانټیکست کې په دې باندې ځان پوي کوي د دې جنرال سیف جنرال مالک شاه دا کلیپ دی خالد به اوس تیر کې راډیو ضروري دی چې تاسو واوري Field Marshal, let's talk about the Bangladesh War. It's what you're really remembered for by practically every Indian.
It was an amazing campaign. In 13 days, you brought the Pakistan army to its knees. What was the most frightening moment for you? You know, I had no secrets from Mrs. Gandhi, the Prime Minister. I used to see her every morning at her house at 8:30. I'd have coffee with her. There'd be a crowd outside, and we'd walk outside. I'd tell her everything that had happened in the last 24 hours and what I intended doing in the next 24 hours. About the fifth day of the conflict, I'd gone there. Everything had gone wrong. The Navy had lost the cookery. The Air Force had lost a lot of aircraft on the ground. My advances in Bangladesh were halted. And as usual, I'd gone there, had coffee. And I said, Prime Minister, I've got bad news for you. I told her what had happened. And she looked at me and smiled. You can't win every day, Sam. And then she turned around and said, anyway, Sam, we won't tell anybody. We still go outside, let everybody know if nothing has happened. But it adds up to four. That's probably why you survived. That's four. An amazing coincidence. Field Marshal, let me take you back to the Bangladesh War. To what extent did you win because the Pakistan military leadership proved to be incompetent? For instance, I gather they had no fallback strategy to defend Dhaka. No, it's not true. The Pakistan army in East Pakistan fought very gallantly, but they had no chance. They were 1,000 miles away from their base. I had had 8 or 9 months to make my preparations. I had got a superiority of almost 15 to 1. They just had no chance, but they fought very gallantly. ہاں جی ارشد صاحب زمونگ ملگرو ملمنو دا ویڈیو کتا او دا دا آغا وقت دا ہندوستان جرنیلو او چی کم ارشد صاحب خبریو که چی دے دیر پا فخر بانی دا یو دشمن ملک آغا وی چی دا پاکستان فوج دیر زبردست آغا جنگ کردیو او ما سر دا تون نهم یاشتو پوری سپلاییو او آغی سر نو او آغی پا یودا سی پا آباده که گیر شیو چی صرف یو سو زر دا غو نو هغه الټه چې کوم دی دا یې نه وي چې پاکستان چې کوم دی ډېر خراب جنگ کړی بلکې دا په دې ویډیو کې وایي چې ایر فورس څومره نقصان شوی نو هغه همیشه زمونږ ایر فورس هغوی کریپل کړی دی په ویسټرن فرنټ باندې هغوی دلته انچ مخکې نو راغلي دا همیشه چې کوم زمونږ خپل وطن دی دلته دی کې دا لاهور او سیالکوټ خو هم دومره لرې دی نو ګوره دا خو بیا فوجي معاملات دي په دې باندې بعض فوجیان وایي چې له دې بله لار دا وه چې موږ په کار دار چې په هندوستان دلته حمله کړې وي خو هغه خو بیا تھیوری دو سپیکولیشن مونږ چکم فیکس دی او کم دل تر دروغ ویل کیږي دغه د 90000 خصوصا ما تعالی یو سوسی زونه در لګلی دي کته خلک لري پاغي کی چارلی ویلسن د امریکای چکم را مشهور چا چر افغانستان په جنگ کې بیا د پاکستان آرمی امداد کړي وو او کله چې یو لک مجاهدین دل تراوستل دغه غو بیان دی چې دا ممکنه نو عملن چې د پاکستان سلور دیش طرف هو جانو دی دو نیم زره ملي لري په بے سر وسلم نه کې یو دسی آبادی بچ کړل شوی وو کړل چې هغه باغی شوی وو او سیاسي تور باندې بل شوی ولا غیر دا کلیپ کتر ډسپلی کو هغه په اخر کې وکړي چې موږ دا خبرو کو ما لړیل کافی سلایډز در لګلې دي د چارلی ویلسن بالکل هغه بیان دی چارلی یو د چارلی ویلسن دی او یو د کیسی پانټ والا دی دا دوه بل د هندستان خپل یو کس وی چې پاکستان او هندستان یو بل سره خبرې کړې و په امن کې ونو سلور دز طرف اوجان بس تاسو الته نه ګیرې نو دا ګوره بار بار ته تاسو دا د چاینز بن منیر خبره اوریدا ټول جاهلان دي دا خو د 15 کلیس تاریخ ولا پشان دي کنه احمد شان مسیم دا د سم معاملات نه دا یو ډیر یونیک سچویشن و دا نه په تاریخ کې راځي او نو دا غي سره کمپیریزن د وست رسی سره شته راغی نه په کار د جمع د کړو خو نه زمنګ د فدریشن دا سټرکچر د وست کماغه وکیو او کم چی زمنګ نور دغه وجوهات او هغه باندې خمار نه واچول چې د انګریز نه بیل دونه بعد څومره په لوی تعداد کې دی وطن خلک په سیول بیوروکراسي او په فوج کې په نور ځینو کې د منګلیانو تعداد پکې کم ولا غیر آبادی په نسبت دغه مهرمیان خو وي خدا خو په ډیرو ملکونو کې نن هم په هندستان کې دا نارت ایست ولم چې وي منګه پکې کمی د دلی او د یو پی او د
ویسٹرن انڈیا خلق زیات تھی یا ساؤتھ والا دا شکایت کی یا افغانستان کی پارسیوان اور نور وچ رمنگ تپک بولی حکومت نے ملے گی دی پختونو خپل تعداد زیات خود لري پختانه وی دا پارسیوان لیک دی پمنګ دا خو معاملاتی خو هغه خو عام ملکونی او عام حالاتی او فر دی قسمه پیرلل سټرکچر په نړۍ کې چرتم نو دا یو یونیک پرابلم او بیا په هغه کې دنه لغې نه باوجود چې کوم انټرنیشنل کانسپریسیز وو څومره دروغ پکې ویلې شوې دي هغه ټول له تمنګ دی چې کیو ویل نو زمو امید دی چې الکان بیا کله دا خبره کوي نو بیا به دا خبره چې په مثال کې نور کوي دا دا بلڈ اینڈ ٹیئرز جو مشہور کتاب دے دا واحد پاکستانی سورس ہے جمنگتا اس تخیم منگ دوست سو ٹول یا انڈین او یا بنگلی او یا ویسٹرن سورسز کو دیو دا واحد دے دا قطب الدین عزیز لکھ لے پدی کی دا اگر ٹول واقعات ہو چشمدید بیانوں دی کم چپا وقت کی مکتی باہنی یا بنگالیانو التا دا دی زیر پاکستان دا خلق سر کڑیو دا وی سر چکم ظلمونا دا دا خزونا سینے پر کول دا پا سر می خونا والا پا افغانستان کے چمنگ دا لی دلی دی دا مکتی باہنی پاکٹیم کردی دی ملیٹری اپریشن نمخی کڑی داغی په دوران کې مکړی دي داغی قطب الدین عزیز الټا ډیپلوماټ وو هغه دار سره خپل باندې کمپایل کړی دي دا یو مشهور کتاب دی دا خامخا تاسو ګورئ یو بل د لاسټ ډیز اف یونایټیډ پاکستان ماته سره دی د جی ډبلیو چودري کتاب دی دا سره خپل باندې پاګه کابینه کې چې کوم د متحده پاکستانی خري کابینه وا بنگالې ری او په ذات خود باندې د دوه نظر سره اختلاف کې دي چې خو د نالج بل لر ډیل وی سکالر هم دی نو دا ډیر زبردست ماستر پیس دی یو بل چې کوم سرمیلا بوس کتابو داغی ٹائٹل کور کو تو ہے یو ډیر امپورټنٹ سورس دی اور ټولو نه امپورټنٹ د سسنگ بونیر جی سسنگ کا بونیر جی کم چې انډین ڈپلومیٹ دی په نور له سبا دوش پیتم کی د دی پاکستان د بلیدون لس کال مخ کی د کرسمس پشپا شیخ مجیب داغه سره ملاقات کړي او داغه پترو بانی نهرو تا خط لیږل چې موږ سره امداد وکړي چې موږ د ویس پاکستان دا مات کو او به داغه نه باندې اگر تل خپل خلک لیږلی اغه سازش نیولې شو او ګور نن موږ ورته څنګه خبرې کیږو زمنګ د دسیلې پر لاره ودا سره پی ټی ایم او پلان کې او چې دا موږ باندې اسی موږ خو یې سم نیولې او تقریر هم کړو موږ خو کوم دې دغه کو دا موږ څه خبره کړې پلان کې وړې نو دا کسی به تاسو اوس مور ریپیټ کیږي الحمدلله اوس هغه حالات نری د دې به خلک د وجود رو کړی دی دنیا نه نه دومره زور شته نه دغه سپورټ چا سره د تشته چې څنګه شیخ مجیب سره په پاکستان کې نو څوک د دې نه دونیم زره ملي لري د پاکستان هغه پاکستان دی خو زه ته مثال در کوم چې دا خبرې نه ویني دي او دا د غداري الزامات کغه پولی خان باندې په حیدرآباد ټریبیونل کې هغه وو کداو دا ټول قطن هم غلط نری ما تاسو ته مثال درکو دا ډیره ضروری ده خبره دې لګانو تاسو په نور له سوا دوش پیتم کې شیخ مجیب چکلا د دې سسنګ بنرجی د کوم کتاب ته ټایټل پر درغو خو وس په 2011 کې هغه شای کړی دی هغه پوره تفصیل بیان کړی دی په کوم طریقه باندې شیخ مجیب پیغام منګه نهرو ته ورسو نهرو ته چې صبر وکړه ټول به یو پارٹی جوړه کا هغه لګر دې چاینیز بده مونږ لګر وخت مخکې هغه کې لګن ټول به مقبول شه او تو پارلیمانی نظام کوشش وکړي په پاکستان کې راشي دا یو خان پټین کې پرزیدنسی سیستم چې تاته ته سیټس ملو شي به هغه نه بعد موږ ته گراوند تیار شي هغه هغه شبه هغه شنو کړو دا هغه نه بعد هغه په ګرتل کې هغه سازش وکړو هغه سازش د آی ایس آی یو کرنل ونی لیفټنن کرنل دا کرنل چې کوم دی هغه ته به ستاره بسالت ملو شو دا غوړم زمانه یې دی خو به څه سرچ کوي هغه کرنل بیا دی بنگالیانو دا غره وجلو کوشش وکړو هغه ډیر په نر باندې دا غځي نه وروته هغه سانې ملکړو او رو تا غینا او ساده شي پاکستان تر ورسو هغه ته باغی باندې ایوارډ ملو شو د ایوب خان حکومت په دې شیخ مجیب او په یو لسو نور کسانو باندې منګلیانو باندې د بغاوت مقدمه قائم کړه به په مزه کسان کمول به سلک پاتې شو تر زندوا او دا ټرایل شروع شو او څنګه چې وستا سو ګوري اکثر د تلپن دا د خو خبر هم نه کړی دا خو سیول رائټس څخه هم د حقیقي سپرس کیږي په کومه طریقه چې را انفو لیب په ټوله دنیا کې به دغه نیو شو جوړه کی او د پښتنو اوم دغه شان قصه جوړه کړی شو او حکومت مجبوره کړ د 1970 د الیکشن دغه مخکې الیکشن د مخکې چې دا ټرایل واپس واخلي نن شوکت علي نومي اوس رہے په 2010 کې چې د دې حسینه واجد په اسمبلی کې ډیپټی سپیکر دی را په غور واوري هغه په خپل اسمبلی کې بیان ورکړ چې د بنگلاديش په نسبی کتابونو کې چې دا اگرتلا سازش متعلق کم بیان دی چې دا دروغ کیږي دا دې بدل پلی شي زه په خپل په کیس کې کیو زما دا ټول رښتیا و دا بیا وری د شیخ مجیب سره چې کم سره کوئی کی وزرو هغه په بنگلاديش کې ډیپټی سپیکر دی دا غنوم شوکت علي دی او هغه په خپل په 2010 کې په اسمبلی کې بیان ورکو چې د بنگلاديش په ټکست بوکونو کې دا موږ چې یو کله مطالعه پاکستان کې حدود یا ته هر کسی کو غدار کہا جاتا ہے دا اکثر دا دا ناخواندہ مولا چینیز بده مونیر فاطمہ جنا کو بھی غدار کہا تھا فاتمہ جنا ته چم غدار نه ویری اپ الیکشن کمپین کې دنه سیاسی مخالفین یو بل ته وی ودا چې کوم خبره کیده هو انډین نریټیو دا هغه وړي وړي خبره دي
دا به پولیس چې کوم نه یو سره سبب یو مجرم غلط ونیسي نو څنګه موږ ټول مجرمان پرېږدو چې دا یو کسی کو مجرم کہتے ہیں نو دا یو ډېر زمونږ ملک یو فیشن دی کنه چې یہاں پہ ہر کسی کو غدار تاسو به اکثر پرې رہو کې لیدلی دا روشتي موشتي اس ملک کا پہلا غدار یہ تھا نو خانه دا مکمل غداری وږي په خپل منی په فخر منی او وی دا زمونږ د ازادۍ سترګل دا زمونږ په ټیکس بوکونو کې بدل کی دا لیګیشن نو دا رښتیا و منګاړو پاکستان مننه موږ ماتاو نو که پټو سیب دا سوچ کاو چې دا سړی کړه ما دل ته مشر کو نو دا دل دا باقی پاتې پاکستان هم سره ټوټه گئی نو دومره هغه غلط بنو زه دې کې پټو سیب سره نه زم زه په بلیم نه ما بلکې زرداری او درغو موجودګي کې سوال نه پیدا کیږي سو دې په بلیشي خو لیټس تھنک اباوت اٹ کنه پټو دغه پټین کې په منټ کې پاتې شو هغه سره ټولو رازونو هغه پری وی نیو دټ چې شیخ مجیب سنگ سره دا غوښتل سوچ سره او بیا که تاسو سوچ کړئ چې کله بنگلاديش بیل شو دغه نه پټو روس ته څومره سخت ورو دي خلکو معاملې کې ولی خان دی معاملې کې درې بنگل درې معاملې کې په حیدرآباد ټریبیونل کې راټول پنځه کول دا خو به زیا ماشالله الله علیه افغان جهاد شروع شو دا خلاص شو کله دا یو نه پرې خو بیا درې ټولو خبرو وجوهات دا خلک د ډیرو معاملات دا منګه چې کله خبرې کو دا منګه په هاف انفارمیشن کو یا منګه سی یو کلیپ ورو یو خبرو ورو هغه فیشن شي نو په کار دار چې پوره معلومات چکم دي هغه سړی سړی او هغه دغه شي د بنگلاديشو د دې معاملاتو کې زما د دلچسپۍ وجه زه د خپل سکول د وختونه مونږ خو مطالعه پاکستان وغیره دوی چې مونږ به را کوتو انټرسټنګ خبره دا ده چې زما خپل انټرسټ په دې کډه ویلم شوی چې زیات په بنگلاديش باندې سړی راڅېړنې وکړي چې زه کله په هاي سکول کې ومنو زما سکول د اسلامي کالج سره لګېدلی د اسلامي کالج سکول ته وایي ما په دې کې سبق ویلی دی هلته به ټریننګ له ټیچران راتلو چې کومو ته به پېښور یونیورسټۍ نه بی ایډ ډیګري میلاوې ده په هغې کې یو مسعود ټیچر و ډېر ښه ټیچر و ډیر مواد دا فار د فرست ټایم چې ما دا نریټیو چینج کړه دا د وزیرستان خبر راغله نو زه درته مثال درکوم زمونږ مسورونه ډیر انټیلیجنټ سړی وو هغه په وزیرستان های سکول استاد وو هغه پېښور ته راغلی و بی ایډ لا نو کوم چې ټرایل به ورکو کنه هغه به زمونږ په سکول کې ورته وته نو ما دا کنه دا په نوم بدل باندې نو ما ته دا فار د فرست ټایم چې یو د های سکول استاد کنه نو هغه موږ له مثال راکړه هغه به تاسو په اکثر ورته لیدل لیبرالان اکثر وی دا حسین اقانی نه دی د دې خزا ننم دا د انفو لیب په هغه انجوګانو کې راغین جو شامل ده هغه وی دا یو ارتیکل وو سره غلی چې پاکستان د سازش په تور باندې ماینورټیز ختميږي او دا چې کله پاکستان جوړ شو ماینورټیز دومره پرسنټ اوس 3% پاتې شو دا یو دومره غټ دروغ دی دا ولې وی وی په دا وسره بنگلاديش شامل کی بنگلاديش چې کله ایست او ویسټ پاکستان یو نو په بنگلاديش کې 25% هندوانو او هغه اکثر ټریډرز یا ټیچرانو یا پروفیشنلز 25% یعنی 1/4 باندې هندوانو هم دا کله په سکولونو کې استادانو منګ لبا هغه مسعود صاحب چې کوم زما غټی چر دا هغه مثال راکوه چې کله دا وی هغه ذهن به جوړو ذهن سازي نو یدا به سوي لکه فلس کسر ټیچر ان تاسو ته سبق کین ویل خلکو تلګه مشمان ہوتا چې مثال کے طور پر اس فوټبال کی قیمت ویس پاکستان میں 2 روپے ہے اور اس پاکستان میں 12 روپے ہے نو مشمان ویل چې یہاں پہ کیوں 12 روپے ہے کنا نو یدا دی تو وی نو عمدہ شان رو الت پورا ادار ذهن سازي یو پورا منصوبای نن دا تاسو دا په فوټوشاپ وګی د عراق او د بل ځای سرونه به لګولي د پاکستاني فوج نو دا مطلب بني چې پاکستاني فوج بس زیاتې نه کړي خو په دومره زیاتو دروغو کې بیا رښتیا پټ شي اگر او ځین څه دی غوړي چا کوي چې کوم خلکو تعلیم کمی په نن سبا چا سره وخم نشته دا هم نشته نو په بنگلاديش کې دغه صورت حال دی کتن نه مخکي دغه 25% هندو باندې د روډ باندې په نور دینو کې دا ټول خبرې چې منګل کوفي جنریشن برو دا ټول دروغ نه بے شک که تاسو ته په دې کې سرکاري دي دا پاکستان سرکاري بیان یاله نو کوم ځای کې دا موږ پی ټی وی کړه دا خبرې کړي دا موته چکوته زمنګ سرکاري رسنۍ زمنګ چینل خو چوبې غنټي نن مریم نواز اجلاس شو پلان کیس شو ټول پدی کې راغی د تاریخ بیانیه سو کوم نه درسته زمنګ دی فوج بیا په وکال کې دنه دنه د دغه نه خبر نه را سره د انټرست بدل واغس دروس نه او په هندستان په کشته کې اندره مته سوري کړی دي ان شاء الله ګورې به وتا د فوجونو نه را خبرې نه دیږي د ادارو نه نه دیږي او وی درا یادي ډیر زر به تاسو ګورې که زمنګ په جون کې تاسو به ګورې چیرې دی دی جواب به څنګه راځي په یو نه وخت به راځي دا به نواز شریف نه ریږي ځکه چې هغه ملیون دی د مودي سره یاد بل چا نه ریږي خو فوجونو نه نه ریږي پروګرام به موږ دغه کو راټول کو ځکه نن موږ تقریبا خپل ملګرو ته ډیر تاریخي چې کوم مټیریل واغه موږ تاسو ته خو ویډیوز موږ تاسو ته خو او دغه شانتي د کتابونو نامې او دغه شانتي نور داسې مواد موږ تاسو ته خو چې هغه ډیر ضروري او دا زما په خیال چې د پښتنو په یو چینل باندې پیل ځل چا د مشرقي پاکستان یا چې موجوده بنگلاديش ته دغه متعلق خبري چاو کې
نو دا د دې مقصد دا او چې مونږ خپل دا نوې نسل پوي کو ځکه چې هغه وګونو کې ډېر دروغ دروغ او غلط غلط بیانی او خبرې چولې دي نو زمونږ مقصد دا دی چې خپل نسل په تاریخي خبرو باندې پوي کو چې تاریخ کې څه شوي دي ښه شوي دي بد شوي دي هغه به فیصله تاسو کوئ ٹھیک ہو کہ نہ چا کردار کم ہو چا کردار ڈھیر ہو وہ سو پورے تاس تو پتہ نہیں خلق بس کئی داغ تاسو ترو باندھے با یو پروپیگنڈا کئی نزک دا زمونگا مونگ دا گڑو زمونگ دا مشران دا ارشد سے بونتے ہو دا شانت گن شمیر نور ملگر ہو دا مشران دا خواہش تے چھ یار زمونگا پختنو تے حقیقت معلوم شی نو دا ڈیرا ضروری خبر ہے زب ویم چھ ارشد سے دا پروگرام ټول دا دلته یو کس ته هغه ذهني ستونزه هم لري غریب ټول ورځ ناز کړي دی پاکستان در سنون را دغه کاپین پیس کول دی لګي قادر خان نومې له کابل لري او داغه دی یو دغه سره میسج د وجه ماته یو خبر ډیره اهم رايا ده شو هغه پکې دا وس وس دا سینا وجد چې حکومت راغې نو هغه ما چې تاسو ته یاد کړم شم سوال بدر پای کې چې کوم جماعتیانو چې کوم د دې بهاریانو دفاع کوله هغه خلک په چون چون خپل مکتبانی پرې خورا هغه په چون چون راونی ول لکه راغونډ نکړه راوی ولا دي کی چې سوق دا ویو کالو غره پیندو ویو کالو او د څه کسانې به پان سیکل چې انټرنیشنل کوډ انټرنیشنل هیومن رائټس ارګنایزیشن په نړۍ کې په یو ملک کې چا یو عدالت هغه ته فیر ټرایل نه ویلې یو عدالت کو سو کې وای نو دغه مطلب دا چې بیره دایښ ولا خلک رانی سي وسنګ پر دغه کې پر نه کو چې ته پلان کې او مړې کا اگر هغه نه کم نو هغه یو موکری اف جسټس پاری کې چې کوم کسانو له پانسي ور کړو پای کې خود ډول سره کسانو چې په موقع موجود نو هغه په مغربي پاکستان کې سبا کوي ودلتا د دې ځنه غواهان زمنګ را د هاشمي د لیو داخلي کې غواهان دوی غواہی لته دائم تل اعلان نکړو هغه ول پي دې زمنګ سره پاستل کې ودلته هغه هم په پانسي کړو ځکه چې په جماعت اسلامي ګذري وځه سوا هغه شیخ مجیب ګوره چې کلستا یو وطن سو آزاد کی نو هغه قوم هیروي په ډیر زینو کې خلک داغه سره چیټینګ وکړي جناب سره سره خلکو چې هغه سره مخلص نه خو په داسې بې دردۍ سره چې هغه ته مړ کړي او خپل ملګري مړ کړي څنګه چې شیخ مجیب رونو یاد لري چا چې دغه آزاد کړی بنگلادیش د خپل حکومت کې دریو کالو کې دنه دنه هم دغه خپل ملګرو دغه خلاف بغاوت وکړو او هغه سره د خپل شلو کور والو لکه څنګه چې سردار داود مړو د داود انجام ته وګوره هغه انجام د شیخ مجیب شو صرف داسې نه واجد پکې بار پاتې شو او د دې خور ریحانه او دا دواړه په جرمني کې وي دا دواړه ژوندۍ پاتې شوي وي ټول یې سپلای کړو او دا دغه خپل ملګرو او چې کله بیا په کوم ټرایل چلاو نه غوې بل منګه پرې خبره غوسم ولاړ چې هم کړي دا غي وجوهات سو هغه به نور وګدا کې سره بالکل هغه شیخ مجید نن هم دا غو مجسمه پبلیکلی دا غي د لور حکومت ته داخله کې پانسي کړو خو په بنگلاديش کې چې ولګي خلک ولا ماته کی ځکه چې خلکو ته پته ده چې دا کم قسم حکومت ته چې کله دا لاړ شي به پورا د دې انجام به تاسو ویني چې به راغي ریاکشن راځي او بنگلاديش به وجود دي نه چې ماشي شاري زمنګ نه خيري ما جو بل کلپو خالی دے کجڑ ڈسپلے نے کی دکتے رسے لوگوں دے بڑا خبر اخکاری خدا حقیقت دے چے بنگلہ دیش نہ رٹول نہ زیاد ایکسپورٹ انڈیا تا دے زناناو کی گرا خزو دے غریب او خزو دے نہ باوجود کہ معاشی شری زمن نہ خیری خو اکنامک انڈیکیٹرز دا عمل دے خوشحالی دے غنی اکنامک چھوٹے کمپلیکس سبجیکٹ دے ال تے نلم تم لوگ غربت دے چے کلکتی او دے بمبئی پہ بازارونو کی تے سومرا خزی دے جنس دے غرا پارا دے جنس غلامی دے پارا پدی کی 50,000 ہر کال یو اسٹیمیٹ دے او سو کو جری پینزو نظر نہ والا تر پینزو نظر پور دا بنگلاديش ناراضی بالکل بنگلاديش دا ماڈل چوز کم دے چا عدالت دا حکومت سره شو فوج درې وانه یو شو په یو چوکې نستی نو دا بنگلاديش ماڈل چې کوم دا غدي اغم یو ډیموکراټیک یا داسې ماډل نه زکه دا تر کې زکه چې عدالت بالکل سترګې پټې کړې دي فوج بالکل سترګې پټې کړې او حسینا واجد چې کوم د ټول کارونه اغه لګه غونډې پرې تیر شوې سلور پینځه کال کې فار د فرست ټایم اغه چې کوم دې ګروت خود له بل چې نور سیمه په جنگ کې را اغه تي خو راغې به وجود ال تر غربت نرم ده حالت ته چې یو سو کلیپ سو کړي چې راګې ډس بیک ول هغه لګې انډی سنتي چې 50 زرا خزي هر کال د بنگلاديش نن نرم غربت لا سپې نه تام جی جی په پاکستان کې نرم یو ملیون بنگلاديشي غیر قانوني تارکین وطن دي ال ته یو پاکستاني نشته څنګه چې منګه د صدور ملین افغانیان ساتو یو ملین په کراچۍ کې صرف بنگالیان دي غیر قانوني یو پاکستاني هلته نشته نورونه دا خو خیر اکنامیک انډیکیټرز بره کېدل خطه کېدل دا د هندستان د نشل کاله مخکې دا حالت و چې د قرضو غستورو بره به سره در منموهن سنگ به سره در 50 کې ګرځول د نن نه صرف 20 سر مخکې خو هلته دا آی ټی بوم راغی لږه سټیبلټي ملو شو
نو دا خو دغه ملک اور اول اکنامک سترنث چې بیا پرمننتلی سمجه الحمدلله زمونږ دی دومره کرایسس پر راشي دغه باوجود خپل ځان روباسي او چې خو بیا کوم چې میکرو اکنامک انډیکیټرز دی امپورت ایکسپورت بیلنس دا شینا دا د سیاسي حالاتو سره کمی زیاتی راځي نو نن سبا خو دې پکې خلری زکه چې خ خلک تیر بنگلاديش زمونږ سره په بار ملکونو کې ډیر خو زمونږ سره ډیر خیالي کې ساتي زما په ساوډیشن کمیونټی کې چې سومرم دغه زما خپل چې کوم په دفتر کې آفس مینیجر یا سیکریټری دا هغه بنگلاديشی دا ډیر فاین خلک دې زمونږ سره ډیر د احترام دوی دغه تعلق دي خو چې کومه قایق نه قایق دي نن هم کتره غوینه ته پوسو کې زمونږ سره دغه نفرت نشته کوم چې زمونږ دغه بلګا وندي دي زمونږ چې سلور میلیونه خلک ساتو نو خبره دا نه چې هغه موږ ته معلوم دي با نو ورونو دا خو بیا دا خبره خو بیا لا متناهزي خو زمونږ مقصد زمونږ ویلي دي تاسو چک کړئ او دې کې تاسو د څه شکو شو بای نو موږ بچرې په پښتونخوا ټي وي باندې خبره نکو چیرې هغه موږ ته واپس راستي او چې کله پکې څوک غلطي روبه سي موږ ترې وای موږ باغې باندې په بل پروګرام کې یو چیرې بای دا خبره موږ څه کړې و دا څنګه را بالکل ډېر مننه ارشد صاحب او تاسو ماشاءالله ډېر خپل تبصره وکړه په ټولو خبرو باندې ملګرو تاسو دا زموږ پروګرام وکړو او چې څنګه ارشد صاحب وایو دغه شان ته موږ تاسو ته هم بار بار وایو چې تاسو خپل فیډبیک را لګی تاسو موږ ته میسج کوی تاسو سوالونه را لېږئ زموږ مقصد د دغه چینل یا دلته زموږ د مشرانو مقصد دا دی چې موږ تاسو ته تاریخي حقایق او چې کوم ضروري شیزونه چې هغه موږ تاسو ته وښیو نو زموږ تش دا دی تش معلومات تاسو سره شیر کړو زموږ دا د غنیشت فیصله به تاسو کوی چې څه ښه دي څه بد دي تاسو ماشاءالله ټول باشعوره خلک او د پروپیګنډې نه د نن سبا د آی ټی دور دی تاسو صرف په ګوګل کې یو شی اچوئ لیکي تاسو ته ټول معلومات دغه کیږي نو زه اخره کې د ارشد صاحب ډیر ډیر شکریا ادا کوم او دغه شانتي رټول ملګرو چې چا کمنټونه وک ما تاسو کمنټونه ټول وکته ځکه دا نن پروګرام ډیر دغه د تاریخ نه ډک پروګرام نو موږ وې چې تاسو ته ډیر آسانه او په آسانه لهجه کې تاسو په خبره کوی کو نو زماره طرف نه ډیر ډیر مننه ارشد صاحب تاسو اخره نه خبره کوی نہ بس اخری خبر نشته موږ نن سوال جواب نشو غستیو نه کوم دغه غستې شو خلک په دغه غستې شو لایو ځکه چې نن زموږ مقصد دا چې موږ زیات معلومات خلکو لورکو دا کوم کتابونه چې موږ بیان کړل دي د سلاید شو دي دا وګورئ رسور په سلاړ شي تاسو به په دې کې ډېر مواد ویني که څوک پکې د شوقي د قتلو یا د سړنو کولو نو اخری خبر دا کوم په خپل ادارو په خپل فوج باندې تنقید به شک کوي او راغي په صلاحیت باندې راغي ته پوز دشمن نه کوي زمنګ نه دښمن نه کوي راغي خبره دا کاځو را مې دار پته به ولګي بالکل راغه دوانو نو باقی د څه د خله خبره خلک ډېر کوي کله نه کله په زمنګ د لکان ډی مورلایز شي نو زمنګ امید دی چې موږ تاسو له دومره مواد درکو چا انده سوق ته خبره کوي چې تاسو بیا هغه خبره غاخمات جواب ورکول شي بالکل او دا زمنګ پروګرامونه زمنګ د یوټیوب چینل باندې همي تاسو ال تدا هم بار بار کته شي او چې د کم زمونږ مشر ارشد صاحب کمی خبرو کې نو هغه تاسو ځان سره نوٹ کول شي او بار بار اوریدئ شي نو ډیر ډیر مننه الله خوشاله او اباساته د الله پامن را روان هفته کې به بیا یو خپل پروګرام سره بیا تاسو سره مخاطب یو او ان شاء الله هغه ټیم پورې خپل خیال ساتي د الله پامن خپل خیال ساتي